ازاي توك سلامونه نیکی هلی خدای دی وکي چې ټول دوستان ملګري مینوال د افغانستان د جمهور رئیس ډاکټر صاحب محمد اشرف غنی مینوال د هغوی خواخوږي ټول روغ او جوړي هغوی ته د زړه تسلیت غواړم چې جناب ګلمرجان صاحب یوازې پاتې شو، مناظره هم یوازې وه. وعلیکم السلام. ټول ستړي مسی، ټول ستړي مسی. بیچاره ډیر سخت په شیک راغلی و. سهار د 10 بجو نه ټول ملګري ستړي مسی، 10 بجو نه چې په آرایش شروع کړې وه تر دغه وخته پورې، چې تر کوم وخته پورې ده غوښتل چې د مناظرې تالار ته راشي. او دغلته دا یو عنایت خان کایت، دغلته یو د دله بچی دی، دا ګل هغه دی، دغه بلاک به سپی دی، ښکته نه ګل خان دی. ګل خان ته زه زنګ نه وهم او نه پرېږدم دلته. نو خبره دا ده چې د بیچاره، وعلیکم السلام غمشریک صاحب، ستړی مسی، ستړی مسی. دا ګورئ، زه اوس همداسې کار د تاسو سره کوم چې ماستر څوک دلته بحث کوي، خبرې کوي، زه ورته زنګ وهم، خو خفګان به پکې نه وي، لکه دا د نن بحث دی، فقط دا د نن صرف پروګرام دی، بیا سبا ته به دا خبرې نشته دی که نه. سبا ته چې بیا تاسو سره بیرته هماغسې خبرې کوم. خو بالکل بالکل، آفرین. هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون؟ یاره ډاکټر صاحب زنده باد دی. ما یو پوست کړی دی، تاسو هغې کې وګورئ، د ډاکټر صاحب اشرف غنی د هغه تعلیم وګورئ، بیچاره د ده تعلیم وګورئ، د ډاکټر عبدالله تعلیم وګورئ. قسم ما په 3 ورځې مخکې، پرون او بل پرون، ما یو پوست کړی و. زه ډېر زیات خفه ما چې دا اوس د دغه سړي سره د تیشې مناظره کوي که نه، د ده سره تیشې مناظره کوي. ښځه راځي اوس، خو دا میدان هم یوازې ورته پاتې و. زه تاسو نه یو پوښتنه کوم، دغه خپلو د خپلو یو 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 در کوم درته وخت غمشریک صاحب، راځه راځه وخت در کوم. اصرار ته غلی شو که نه، چې دلته غمشریک کاکا سره دې خبرې کوم. غلی چې دلته دې هغه بحث دی. غمشریک صاحب زمیر سمیم دری، وعلیکم السلام ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکی هیلې ټولو ملګرو ته. غمشریک صاحب څنګه څنګه درځي؟ وعلیکم السلام غمشریک صاحب، ستړي مسی، په خیر راغلی. غمشریک صاحب دا څنګه دی، عکس دې نشته دی؟ څه دې څنګه ولا چې اواز دې کړخ کړخ کا، مطلب غمشریک صاحب تاسو دا ولې تاسو لایف شیر کې ملګرو ډېره عجیبه خوندوره لایف خپرونه ده نن. غمشریک صاحب بیرته ته زنګ وهم. خادمی صاحب ته پوهېږي دلته رښتیا خبرې، د افغانستان حالت داسې دی، زه دقیقه په دقیقه ولاه کې وزګارېږم، ځکه زه درنه چا ته زنګ وهم چې ګل خان مې بلاک یې. غمشریک صاحب هغه کار نه کوو، خان دی بم نه، مطلب کوم نفر چې ما سره خبرې کوي هغه نه به زه 2-3 پوښتنې کوم، نو بیا قسمت دی هماغه دی. ښه، ذبی الله ننګرهاری صاحب، ستړي مسی، ستړي مسی. چا ته زنګ ووهم؟ ولیکئ چې ما ته زنګ ووهه، ولیکئ چې زنګ راته ووهه. نه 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 نه، خو بره صحیح لیونی خوسته خطر، لیونی خوسته وایي ما ته زنګ ووهه. ګورئ ښه اخی، لیونی خوسته صاحب ولا تا ته زنګ نه وهل کېږي. ابوالبشر فایز وایي ما ته زنګ ووهه، چې څوک وایي هغه پکې باندې کوي. غمشریک صاحب دغه دی اوس درته وخت دې پسې خیر دی، ورور ته زنګ ووهم. سلامونه او نیکی هیلې. ابوالبشر فایز صاحب ستړي مسی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. سان دې ورور خیر صاحب دې خله بالکل د الله رحم دې. فایز صاحب ما خپل پوانتون ویلې، د تاسو څونه درس ویلې دی؟ پوه نه شوم ورور، آواز بندیږي. ما خپله د پوهنتون تر کچې پورې درس ویلی دی، تاسو څونه درس ویلی دی؟ څونه تعلیم لرئ؟
دوله سم پاس یو ډاکټر عبد الله بیا هم خو یو شکر ده خانو زه مجبور یم چې په تا باندې دا بند کړم ځکه چې زه خو نه زه د پوهنتون پاس مې تا سره څنګه زه تا سره خبرې مناظره وکړم ډاکټر عبد الله ار تاسو را خوشو شک شک را ورو چې زه لا به خیر ان شاء الله لذیذ ما سره به هغه وکي مناظره وکي کنه ما سره به مناظره وکي دغه تل چې په سی وی کې ولیکي په خپل هغه سی وی نه دا هغه کې ولیکي چې ما د دنیا د یو با تعلیم شخص سره مناظره درلودلې دا نو تاسو په دې اړه باندې څه ویل غواړئ امینی سیف سټډیو مسې ټول ورور اواز بندیږي صحیح په خبرو نه پويګم نه دې ما واز خو تاسو دوستانو په فکر کوم تاسو انټرنیټ ستونزه به بیرته ورته څنګه وهم بیا سمه ده پتامه ما سويش ها غم شريك صاحب رضا غم شريك صاحب ديكلين دي كه ولا بیا می زنګو هو بالکل بازي کسانی دي دفترونه را شل دي هغه هم شروع کړی دا هغه هم شروع کړی دا از برای خدا تاسو چې دینه سې جوړ کړی مناظره چا سره کیږي مناظره دی سیال سره کیږي البته تاسو د قران عظیم شان آیات ګورئ وی هل یستوی الذین لا یعلمون والذین یا هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون تاسو از برای خدا تاسو هغه ګورئ تاسو د قران عظیم شان ډیره بهترینه فیصله وو په زه فیصله وو د ما د پخته قسم شې د مونږ ټول غوښتنه هم دا وو چې ولې د ډاکټر عبد الله سره ډاکټر عبد الله تعلیمي سګره وخی تاسو ماته دغه تعلیمي سګره وخی خا دا څنګه چل د غم شریک سره تا سره ته د سیو کې یو خزه ته شته نه کنیکټ کیږي ولا دا نه کیږي ولا اما وا صحیح ده زه د سیو خمرګ پدې باندې بالې مناظره باید با کسان شوت کې علمش سوي علمش برابر باشه ډاکټر عبد الله یعنی چی ډاکټر عبد الله تا 12 سن د 12 سن فی 12 سې دفعه ناکام شوه مګر باید رئیس جمهور هم راي مسابقه کړه نه نېور ایور وی دونټ وانا ډو دټ تورې ګل کوزې تاته څنګه هم نه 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 وېد کوموي غلطه خبرې مکوا دا تاسو پروپاګاندا چې تاسو کوي دا بکواس بنه کوي دیار مولا لنډي جدار مولا لنډي دا بل بم بیا مولا لنډي کنه یو طرفه قضاوتونه بنه کوي یو طرفه دا دي تاسو افواهات دي چې شروع کړی دي غون خلک تاسو په خوسه کړی دي په خوده خا راشه جبار خیل صاحب راځه چې زرته علیکم السلام خو سنا افغان سحاک صاحب راځه تا ته زنګو لنډي خبرې او دغه د الکو زم راغه ښه سلام علیکم سحاک صاحب ستوري مو سي سحاک صاحب سال دې جوړ مې دې صحت مخه دې کور ودان مننه خیر اوسې ګرانه موضوع مکور مودان مناظری بالکل ګوري سحاک سے زادی ډیر وخت نه زادی څورز نه پدی ز خپل پدی فکرو چې ولی کنه ولی دې داسې چا سره باید مناظره وشي خو زه په دې چې ډاکټر صاحب غنی دې خلکو سره دی خلکو ته ټایم نه ورکې دې خلکو سره مصاحبه نه کی زکه نه کی مناظره البته مناظره نه کی دې کدی ډاکټر عبد الله د کمپاین په دوران کې تاسو افغانانو تاسو د افغانستان اوسیدونکو یو برنامه لیدلی یو د اقتصاد په اړه کې د زراعت په اړه کې د امنیت په اړه کې د صلح په اړه کې د خارجه پالیسی په اړه کې د وزارت داخلي په اړه کې وزارت دفاع په اړه کې او حتی که تاسو د یو ولایت په سطح باندې یو برنامه ولیدلی صحیح نو سم د باید مناظره سره کړو کله چې دا یو شی هم نشته په دې یو میاشتنی کمپاین کې
نو دی نو د سره د تیشي د تیشي په نظر کړی وای ولی ورسره کړی وای او ماغه تهمت نو تا دا کړی ما دا کړی تا دا کړی ما دا کړی بیا غنی خو د خپل علم په سویه باندې هغه خو نه غوښتل چې په د باندې تهمتونه ولګي ځکه چې چې هغه پویږي په دې ستم باندې زه مثلا زه خبرې به طرف کوم د ما خبرې اکثره دوستان کاجغه کوي نو په سوره زمر نه هم آیات کې خدای جل جلاله د آیات یو حصہ دا وای آیا برابر دی هغه څوک چې پوهیږي او هغه څوک چې نه پوهیږي ما صدا آیات ولیک زیاتره خلکو بل کوم خبرګون خو دا غو خو نه پیګم خبره سواله خو خیر خبره دلته د مناظره ده دلته ک تحصیلی درجه وګورو د غنی او د عبد الله دا لکه پلار او زوی زبا تاسو ته یو تاریخی قصه وکم محمد علی کلی د دنیا په سطح باندې د بوکس قهرمان د دنیا په سطح او په امریکا کې د دې میدان هوایی د دې په نام سو د میدان هوایی دی به همیشه بعض وخت مکتبو ته به تله خلکو سره عکسونه اخیستل هغه کو نو د دې په یو وخت کې دا داسې ماشوم د رنګ ته ځي د دې یو امید دا داسې دا محمد علي سره بوکس وکړي بوکسر سي هغه سي نو د ماشوم سره یو عکس اخیستی ده د ماشوم سره یو عکس اخیستی ده بیا کله چې دا ماشوم ځوان سو بیا دې دا کړی چې ما محمد علي مات کړ ځکه هغه ماشوم د سکه شي اغوستی وي په هغې څو واره کړو محمد علي مور ورته ځان واچوه نو دغه خبره زه فکر کوم سي دغه قصه ولا اوس ابدک تحصیلي درجه موږ وګورو کومه خاصه تحصیلي درجه نه لري او نه پاغه په گفتار کې د سې یو خو ساده خبرې کول دي یو ساده خبرې کول دي یو په خپل خبرو کې د سې الفاظ کارول سیدیغه کې حکمت ترسي هغه کې د علم دانه ترسي بدبختانه د موږ په کاندیدانو کې یو کې ماده سه خاصونه لیده اوس مثلا الکوزایم کاندید د ګوریا او سات دوا سات خلک ورته ناز دي خبرې کوي هغه کوي کنه نو دا خو نس کوي سه والا و دغه د والا یو سات په مایکروفون کې خبرې وکړلې اوس رازو دي مناظره سه اشرف غنی حاضر سو نسو اوس هغه وخت ته موږ باید مد نظر وګورو سه دا وخت عبد الله تا ورکول سو یو دي څو وویل نوې پروژه راولله نوې پلان یې مخته کاول د خپل وخت کې څه ورک سوې او د دې چا خبره څه نوې پلان یې راول د څه خبرې وکړه چې موږ په امپرس کې چې موږ واقعا په فکر باندې لاړ سو هغه باندې لاړ سو والا واقعا دا خبره ده منګه کانوینس کړو خو بالکل راځي غنی رانغه د عبد الله څوک کانوینس کړی دی اغه کاست دی عبد الله دی خبرونه متاثر شوه ده ماته دلته ویل کی چې زه دی عبد الله دی خبرونه متاثر شوم زی کنوینس کوم زه دی هغه په خبرو باندې بالکل داسې خبرې په دی عبد الله په دی یو ساته خبرونه کې داسې خبرې مون پیدا کړی چې اغه د افغانستان د راتلونکو دی پاره دی فقط شی وشو وران شو ویجار شو ما زی کارت پر نه کوم هغه دا شو بس دا خبره وکنه چې تام دی ټول یو طرفه دروغ ماته د افغانستان مبارک کې د چي خبره کړی تاسو ماته وخی ټول هر څوک چې بل دا خبره مثلا ک د بل د غنی پیلمیت کې وخت کم دی بل چاته زنګ وهم ښه مثلا د غنی پیلمیت کې ک څوک شک لري البته زه هیڅ چاته کمپاین نه کوم هچا ته کمپاین نه کوم دراله کې سه حقیم لرم کوایم سما کویم کوم د خلکو لاس خلاصي هیڅ څوک هیڅ راته نس ویلې دا په دې خبرو باندې ټول آزاد آزاد شخص افغاني او خو چا لپاره کمپاین نه کوم ک بیا مثلا د غنی په علمیت کې څوک شک لري د فیسبوک د 216 کس دي زر کس دي هر څوک سي دي زو دوی ته د غنی د خبرو یو حصہ ورته پلی کوم وای متیره ته ترجمه کسه دا څه وای یعنی ته په خپل مورنی زبه کې دي الفاظ را ته ترجمه کا صدا څه وای سره زکه سي دي غني په علمیت کې هیڅ شک نسته دا دي غني په علمیت کې شک نسته دا البته سي په دې کې ډېره
دوه مفکر سی ورته وایي. دا بعضې خلک داسې فکر کوي چې دا تق دا تق دا لقب ورته داسې یو خاص ورکول سوی، یعنی داسې په موږ یې راتپلی ده. در حالې کې چې هغه فوربس مجله ده، هغه د دنیا په سطح مجله ده، هغه تنه دا نه داسې مفکران تا ته مخته کوي. د دنیا ښایسته ترین خلک، د دنیا پوه خلک، د دنیا پیسه دار ترین خلک، هغه مجله تنه خاص دغه لپاره جوړ سوی ده. صاحب صاحب ډېره مننه، لنډ لنډ وخت دې ملګرو ته وخور کوم، زه نن چېرته کار لرم دا الکوزیا ته وخور کوم، بل ملګري ته ډېره مننه صاحب، ډېر خوشاله وم. زه فقط اخره کې یوه خبره کوم، هغه دا داسې دی یو تاریخي گزار و عبدالله لپاره. عبدالله باندې داسې تاریخي گزار وکړه چې یعنی که زه تا ته ووایم ته حاضرېږي، خو بیا زه دې بیا هم په کیسه کې نه یم. دا فکر کوم سې غټ تاریخي گزار و. دلته ماشومان نه پوهېږي، یو کې یو څوک دي پاتې هغوی په یو بله خبره مثلا بعضې خلک په فضلي پسې وایي دا داسې ده او دا داسې ده او دا داسې ده. ګورئ دا هغه بې سواده هر کنزلمار څنګ کې ځان ته نه پرېږدي، نو دې له خاطره دا پروپاګندې په فضلي پورې هغه کړی ده. بل هېڅ خبره نشته ده اسېب سره سر داسې هغه به یي سره ښه وخت ولرئ. کور ودا ډېر زیاته مننه، خوشاله وبخ. ها سلامونه اونې کې هلې جناب الکوزه صاحب، ستړی مسې په خیر راغلې. اول خو درود دې زمنګ په ستر سو په سالار ډاکټر صاحب اشرف غنی باندې، ډېر ډېر سلامونه دي. زنده‌باد. زمنګ مشر بابا، زمنګ سپینګیره بابا، زمنګ مانوی پلار ډاکټر صاحب اشرف غنی احمد، زسه چې زمنګ بابا پریکړه کوي موږ په غو باندې ولاړ یو. موږ زه فقط یو څو خبرې کوم، خو دې کې چې تم خپه نشي، نور دوستان هم خپه نشي، دا حقیقت دی. مهمه خبر دا ده، څوک چې ډاکټر صاحب اشرف غنی ته د ارګ ملا لنډی وایي، هغه د خپلې مور نه پښتنه وکړي چې ته چا سره ملاسته یې، ته چا سره ملاسته یې، او زه چا نه راغلی یم، او دا نور اولادونه مې د چا نه دي. ډاکټر صاحب اشرف غنی یو سپېڅلی شخص ده، په سپېڅلتیا یې موږ هېڅ شک نه لرو. دا بیا درته وایم چې د ګډ ملا وختونه نه دي. لعنت د په تاسو بې وجدانو خلکو سي، لعنت د په تاسو بې وجدانو خلکو سي چې ستاسو پښتانه مزار شریف ته ځي، موټر نه ښکته کول کېږي او تذکرې ته وختي. تو لعنت د په تاسو بې غیرتو پښتنو سي، تو پو پښته د تاسو بې غیرتو نه لسی. زه درته دا جهرن دلته اعلان کوم، که غني نه بغیر ما ته وخت راکړه، که غني نه بغیر بل څوک دلته پاچا سو، غین مې دې افغانیت کې مې ورته وهلی، غین مې په دې افغانستان کې مې ورته وهلی. لاس بیا خلاص که مې دې افغانان په نړۍ په سطح د دې فیسبوک په سطح ونه شرمول، خصوصا دغه دا پښتون قوم، بیا ما په مخ لاړې توکه خرکوسه. ته تا په مس کې څه شی دي چې ته راځي؟ زه چې کله راجیک شوم دا بغیرتو خلکو پرتوګونه ښکلي، هلته امنیتي ستونزه تلاسه شوراځوانان دلته شته. دی غني افغانستان دی، غني دنیا ده، غني یو لنډغر نه دی، غني یو ته ماته اجازه راکړه شیرزاد صاحب، زه دا درته وایم چې ګوره، امنیتي ستونزو ته دوی نه ګوري، عقل و شعور و پوهه دوی نه لري چې آیا دا غنی صاحب دې مظاهرې ته حاضر نه شو، د څه شي په خاطر حاضر نه شو، دلیل و ماغه یې څه شی و. زه یو وخت کې سپی زمري ته ویلي وي ما سره به غېږه ونیسې، هغه غلی شوی و، زمري چوپتیا اختیار کړې وه. ورته ویلي دي چې یا به ما سره غېږه نیسي، یا مې زه ټولو سپیانو ته وایمه چې زمری ما نه وډار شو. زمری ورته صرف یو خبره کړې وه، ورته ویلي دي چې د سپیانو د پیغور خیم نه د زمریانو د پیغور چې ما ته زنده‌باد. زه ډاکټر عبدالله ته د سپي اهمیت نه ورکوم، یو انسان ده. خو زه دا وایمه چې یو سړی شپېته کلنۍ کې د خپل سینګار له لاسه نه خلاصېږي، یو سړی په شپېته کلنۍ کې زما د ارګ په خوله کې ماشوم نه لپاره د پی ډوډۍ نه پیدا کېږي، او ته ځې په فرانسه او په جرمني کې خپل اولادو لپاره
د د قیمت ترین شیان اخلي او ته بیا وای چې زه د سر نه پوزیشن والیم. ما په فرانسه او په لندن کې خپل خزه لپاره سامان اخشتي اولاد او بی غیرت جاهل خلکو تاسو به نه د پټ صفه سه وخت ورکوم غیرتوري خدای دې تاسو نورم په شرمونو وشرمي. خدای مو د سه ذلیل کچ چ چ چ چ چ غینه زلالت نه خو هم د عبدالله او خو هم د ټوپک سالارانو کنه چستا وطن در په درکه ستا خويندې بي عزت کړي ستا مين دي بي عزت کړي ته دې چا په رسميت نه پیژندل دي افغان نوم په نړۍ کې د جاهل نوم راوستل د سیالو سره سیال کې تا ته د لیزونه خلاص کړ تا ته برقونه راوستل تا ته انسانيت غوسته تا ته د ریشي په غاړه کې واچول ته د علم شخص و چې وزه ته په فیسبوک کې لګي پر توک د خلک یادو داد زه بیا هم درته يم بیا ما خلین خبره کوم نور ته خبره کا به غیر د غنی نه بل څوک پاچا سو ما درته ل چې ما بیا هم درته واځو کوم چې سامان مې افغان خبره به ورته نکونه خیر ده داخلك ويش وي زه دا وایم چې ګوره زه دا وایم چې یو نړۍ چې په سلويخ کلو کې د جاهل یو هوا چې په سلويخ کاله کې د جاهل او د عالم فرق نشي کوله پاسه طبيعت باندې زه نور بیا شرمېږم. خدای په امان نور او ډېر مننه. ښه دلته قاری صاحب نور ظاهر او صافي صاحب راغلو ولی و تخت دی تا وی چې زنګ شو وه زنګ راته وه ولی و تخت دی قاری صاحب تاسو زنګ وهم دغه دی راشه کنه کنری دا نه هیڅ قاری صاحب تاسو خندات ته وبل دی راشه دوه خبر راته وکه خلاص تخت ما سلامونه ونی کی هلی ورور استره مسی خیر ده مشکل نشته ده مو ته غورونی سر افغانان یو یا ته تاجک ز ازبک ته پختون ز پختون یو خبر ده ها ورور تعلیم دي تومره کړی ده ها کا درزی هلو اور ما ما سلامونه ونی کی هلی سلام می درته واته وعلیکم السلام ونی سره جوړ ها تعلیم دي ورور څونه کړی تعلیم دي تومره ده ته دا دلا مرګره تعلیم خبره پری ده دا ما فیسبوک خبر ته وکشه دا ما فیسبوک ته وګوره چې ټول زه ورکشه خره به تعلیم سخته به تعلیم زه خبرې نکوم زه خره دغه طرفداران دي دغه طرفداران دي وګوره ویني دغه طرفداران دي شیر کی دوستانو خا رازی دا گز دا هر چوکی چی طرف داری رازی دا گز دا بدن دی ڈاکٹر ننګیال صاحب ولی ننګیال صاحب څه شوې خم ورته ولیکل ځیک صاحب مرد دا طرفداران دي بیا راځي دي ډاکټر صاحب اشرف غنی سره د مبارې د مناظرې ارمان کوي از برای خدای دی هغه ارمان دوی کوي ولکه په سی وی کې را نه ولیکي په خدای کې دوی غوښتل چې دا شی په سی وی کې ولیکي سی وی نه ده پاره کې ویلي کې چې مثلا یو وخت کې د کوم ځای کې ننګیال صاحب دلته اوس تیراشي کنه خیر صافي صاحب ترڅو خو تا صافي صاحب تاسو سره غواړم خبرې لګو دی وکم کنه تاسو سره زه خبرې وکړې کوم ځکه زه غواړم چې ننګیال ته زنګ وخت ورکم او تم کار لري خو ما ته غوښتل تاسو سره خبرې ننګیال صاحب ته کمنټ وکړه ولې ته چیرته ورک شې ښه سلامونه ونی کې هلی صافي صاحب ستړی مسې صافي صاحب په خیر دې هله چې روغ جوړ او صحتمند اوسې زه خبرې ډېرې نه وګدوم ښه زما خبرې لنډې دي خو په دې هله چې خوږ ورته ونیسې دوه خبرې دي یو ځل کې بابا نه ګیله لرم او دویم ځل کې بیا عبدالله ته اوس واپ پرېږدم بابا نه پدې ګیله لرم بابا تا دې سړی حیثیت پرونم پیژندل او لاس کاله مخکې دم پیژنده ولې د سر د خبرو د پر ناس ته قبل ولا دغه یو شرم هم بسو وای شو چې دا خندیرم ځان سره پسنګ کې نه ولا
دا یو خبره. دویمه خبره دا ده د چې پولیس مشر باندې دا داغه تور ولګو د دغه د ارګ خبره بیا را تازه کړلو، هغه د پاشا د خبره بیا را تازه کړل، نو زه ته یو جواب پرېږدم. یو یار چې د په فرانسې کې ساتللې ده وای شو هغه د څنګه ده اوس کنه اوس خبره وکړه په دې شو وضاحت ورکړه ته هغه باندې کوم ځکه نه کاټړلې و او اکاکسون او ویډیو څو کوړی چې ورته ورکو ما. دویمه خبره ده دا ته د اشرف غنی یو قومندان راوخه، یو قومندان راوخه چې ځان ته الکان و دې کړی مردګاوانو تاسو له سر نه نیولې تر اخره پورې پوه شو په دې مردګاوي په دې کونی توبه په دې کوسی توپ کې تاسو بوخت وای او یاستې پوه شو چې د دنیا هر رامي توبي تاسو په کونه کې ده، چې د دنیا هر رامي توبي تاسو په کونه کې ده. سره د عالمې او سره د ملایې د اشرف غنی به کده ویل چې اقرا بسم ربک الذی خلق سینه اوس ده اتا رمون قران شریف زده ده بیام زناکاری اتا قران شریف زده ده بیام شراب خوري. د اشرف غنی کسي نه ده زده خو شراب خور او زناکار نه ده څوک دې په ثابت کی اتا ویډیوګان راوتلې دي تا پر دې خزي ساتلې دي. بالکل بچه بریشت سره ده کاشف غنی به پدې کې امي خو شف غنی زبیب لاکو مده ګوره قسم په خدا زبیب لاکو کاشف غنی پدې کې هغه اشرف غنی به د بیم خورغود مرغود نه ده ته خورغود مرغودي سپینا پښتو کې درته وایم خورغود مرغودي ته وایي چې زه دلته داغه کومه دلته داغه کومه تا دا پیسې پلار دی جوالیو نکد دی جوالیو په پکاروانه کې به د ډوډۍ خوړل کوسمه درې ته 15000 ډالر باندې یو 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 سوټ خریدای دل کومک دا د پلار پیسې لس میلیونه ډالر د افغانستان په د افغانستان په خرڅولو کې تاخستی ته په کوم استور ګرازی بیا ماته خبرې کوي صدر ته هم په ټول عمر ټول عمر تاسو نه پوښتنه کوم صافسه زه تاسو نه پوښتنه کوم ما پوښتنه ته جواب راکې ما پرونه پدې یوازې پاندې خبره ده تاسو د نن د ته دیو د افغانستان دیو ازبک تاجک هزاره پښتون دی افغانستان دیو بچی په هیڅ باندې دلته مونږ ته دا مطرح نه دي ټول مونږ ته یو شی د افغانستان دی افغان په هیڅ باندې تا نن د ډاکټر عبدالله ته خبر کی کوم داسې ټکی پیدا کی چې هغه د افغانستان د راتلونکي لپاره یو ډیر یو ماته خو هي زه درته وایم زما یو خبره خو په خلاص غوګونو ووري ښه خبره داسې ده چې عبدالله برنامه نه لري عبدالله دا برنامه لري غلو ته وای ما سره یو ځای شي چې سم درکم عبدالله یو انصاف لري چې په تقسیم کې د خپل غلو سره ډیر وفادار ده دا ته زه صفه وایم غلا ډیر په طبيعت تقسیم یې هغه کې نه شي او غلا کې غلا نه کوي عبدالله په غلا کې غلا نه کوي نور درته زه وایم دا کوم برنامه لري افغانستان ته زمونږ یو خپلوانو یو وخت کې دغه اساسیاف دی هغه تعریف کړو د اساسیاف دی هغه تعریف کړو دغه ته د عبدالله وخت کې وزیر خارجه نو هغه چون کې پښتون هغه چې ورته ورغله ورته مخامخ شوی ورته ویلی چې هغه د تخو فوزي جنرال دی ته څه کارې ته ایتای د وزارت هغه سره خارجه سره څه چې ته چیرته سفیر مقرر کړم هغه نو هغه چې د ورور افغانان خو تیس خلک دی ورته سویل ورته ته د سترګو ډاکټر چیرته کابل کې ځان ته کلینیک جوړ کړ ایتای له وزارت سره څه هم د ستراتیژیک شو خبره دا ده د چرګ د مالګې د سټولو سره څه د دې اهلیت نه لري بغیر لګوره دا څومره برنامه چې مونږ واوریدل څومره برنامه چې مونږ واوریدل بغیر له سپکاوینه بغیر له تنقید د دې چې وړاندې نکړل چې ملت ته یو ملت تاسو چې ورته جمهور شوم څه بدا کوم یعنی داسې برنامه لکه وطن دوز ازات لایف تراشي خبره ته وکم او بشرو وکي بس دا مناظره وا خلاص دا مناظره وا خبره دا کده چیرته په دې اوسنی حکومت پسې خبري کوي کنه خو د دې اوسنی حکومت 50% 50% واکدار دی هم دی تا څه کړی دي نه واه زه درته سوم بغیر له چیلکندازینه بغیر له رمزدګینه بغیر د لنډغرو لخلاصولونه بغیر له قوم پالنې او تعصب نه د دې پرته هیڅ نه دی کړی ګوره زمين حیث دی یو افغان او بیا من حیث دی یو پښتون والله بالله زه نه له تاجک سره تعصب لرم نه له ازبک سره تعصب لرم نه له امام سره نه له پښین سره قسم چې یو سره مزه تعصب نه لرم زه وایم چې پښتون نه من حیث د افغان خبره کو منګ ټول داس منګ ټول شریک مشترک کړ دې خو اما دغه سړی دا وس زه د اشرف غنی سره په نور هغه کې هغه جدا خبر ده یو څو نور خلک ته زه وایم ګوري زه درته دا یو خبره کوم
ملي سیاست کوي همیشه به تاسو کامیاب یستي. یو طرفه چې لکندازي د پیسو لپاره ناشته د پیسو لپاره خرچېدل د پیسو لپاره خوایلو د پیسو لپاره بد ویل دا ګوره موقتی سبب سپک او سپینستر کې پیسې دې د تسلمونه د صافي صاحب ګوره یو خبره کوي ملي دل تامونی دل مامونی دل تامونی دل مامونی دل اوروبا کې کې صافي صاحب غوګونی سه صافي صاحب غوګونی سه یو خبره درته وکم یو خبره ته وکم یا د ناتول ان فرند کی دا اوس درته وایم اوس وکسان دلته دي هغه نږدې نږدې مرګري وینچې یا به بیماری نه کوي یو طرفه یو داسې به نه کوي چې نن دی نه دی کوي بیماری دی ګوره خاصه بیماری په دې معنا باندې ګوره زه ځنی کسان ورو ډیر خپل دي ما سره ډیر اسلات شته ګوره بیا مې پوره رسوا کوم بیا مې شرموم بیا مې داسې شرموم چې په خدای مې دې قسم چې تاسو په یوګي یو طرفه ګوره یو طرفه قضاوتم ګوره هغه بل اور پسې ته زید دوستي په جامه کې شیطان یاني تاسو کوي دا کار ډیر غلط کار دی ګوري زه درته وایم فضلی بد اخلاق دی دا در سره زمنم د هغه قضیه یو ورخته د ناموسی په قضیو کې وروره د څه غلط او سپک حرکت کوي مطلب دا چې تاسو ته په لګولو دی خبره زه دا خبرې نورې ختموم بل ملګری ته واخ ورکا بل ملګری ته واخ ورکا ورته به وایو ملت ته بم دا وایو چې کچیرته ولسمشر زناکاری توبه سفر الله راشه را مخې کسند کچرته د ولسمشر چې د خپل وخت کې فحاشي کړی یاغه کړی را مخې کسند عبد الله پتا باندې 5000 سندونه پراته دي تا په قومندانانو باندې شپړ لا لکانو سره تاسو ودونه کړی لا لکانو سره تاسو لیواته کړی دي ای رکیل تاسو اتلی دي خزي تاسو اتلی دي په هر ملک وی وجلی تاسو اتلی ده خنو نور څه شي نور لکه نور د دینه پربند نور څنګه یو دغه پاتې چې فلم د فیسبوک ته سړی راو باسي ویډیو کې ورپسې ورواچي یا په فیسبوک کې ورپسې ورواچي ډیره برانه جلا وسه په کور به ودان کور دی ودان ژوند دی اوس سلام علیکم خدای پامن خدای پامن اولا یالا خیر کاش کې د قاری صاحب د ننګال ان شاء الله العزیز راکېږي وعلیکم السلام ستار لالا ستړی مو سي ګوري یو خبره ته کوم توهین مکوي کنه توهین مکوي یا دغه س ننګیال صاحب تاته نو بس اډینګ دروان دی نور چا څوک ما سره خبره کی راضی الله بسم الله گردانی مولا پر شانو بس نکوم ما ته تاسو دی عبد الله په ننني مناظره کی چې आवाज خو دغه د مدیر شیرزاد صاحب تاته اړتیا دي ته پس ورسته زنګ وهم حتمن ډیرو بخواله ماته د دې په ننني یو ساته خبرونه کې یو ساته خبرونه یا یو نیم ساته خبرونه کې ننګیال صاحب څنګه چل شو هاي ګوري خ ننګیال صاحب نه پويګم ولا تاته نه کیږي د انټرنیټ مسله د کڅه مسله ده په نور شي ګوره چې سره پاس مکو زګه به توهین ته نه کیږي زنګ می درولو مدیر شیرزاد ماته د تاسو دی عبد الله چې د افغانستان د راتلونکو د لپاره د خپل ځان کاندید کړي په یو نیم ساته خبرونه کې د افغانستان د راتلونکو په خاطر یو وړه برنامه ماته وخې وې صافي صاحب نه هم په قهر شه ولا نه صافي صاحب څنګه په قهر کېږم نه د سې د صافي صاحب ګوره یو تعداد کسان دي زه صفه خبرته کوم تعداد کسان دي په لوی لاس باندې ګوره دا ټاپی رخلی و چې دا بالکل صدق کی دا مې نه خوخه کی رښتیا درته وایم زه ولا کونه مستقیم په خپل مکان يم که خزان را باندې راشي که بهار د ما دې په خدای قسم شي زما دې د رئیس جمهور په تندې کې دالې دي چې د افغانستان لپاره یو خره رئیس جمهور دی ما د افغانستان د رالتونګي لپاره دغه رئیس جمهور دی ته نه پېږې دا چا ته څنګه وهل کی که څنګه چل دی نه ما خو درته مدیر شیرزاد صاحب ما درته زنګ وو خو نه کیږي فکر کوم دی ما لایف السلام علیکم سلام علیکم جناب محترم چطور هستین څنګه صحت مو ښه ده تشکر جناب شما گفتین کی ما جواب می تو ما شما یک سوال دارم تنها یک سوال بفرمایین شما امروز به حیث یک جوان افغانستان یک بچی افغانستان در برنامه یک نیم ساعته دکتر صاحب
عبدالله امی یک کلمه برای ما نشان بدهید که اینا برای آینده افغانستان یک برنامه داشته باشد. تنها سر ازی بحث میکنیم. خلاص شیرا صاحب گفای درست است، ولی ما یک شکایت از دکتر صاحب جواب بخواید. خیر است جناب، ما چون ما به حساب شما ما گرداننده هستیم اینجا. ما اینمی جواب میخوایم درباره افغانستان یک برنامه اقتصادی. ما شنیدیم کلی، چون ما لایف کردیم او را، کلی شر لایف کردیم. برنامه اقتصادی، امنیتی، صلح، زراعت، پالیسی خارجه، پالیسی در یکیش اگه صحبت کرده باشه شما مهربانی کنین برای ما بگین و کدام چیزی بود که اینا صحبت کردن. ببین شیرزاد بیادر، ما 5 سال حکومت هر دویشان را دیدیم، ما تجربه داریم از هر دویشان. سعی کنیم، 5 سال گذشت و برادر محترم، ما در دوزخ بودیم، 5 سال گذشت. حالا ما باز میاییم برای یک کاندید رای میتیم، برای یک کاندید رای میتیم. مثلا شما ببینین در امریکا یک رئیس جمهور میایه، اونا میگه که ای تو اساس، اونا برنامه خود برای مردم امریکا میگه که اینا ببین. مثلا پیش از اینکه اوباما رئیس جمهور دوباره انتخاب میشد، برشان گفتن که ما برای شما بیمه میتیم. متوجه هستین برادر محترم؟ برشان گفتن که شما بیمه میتیم. ترامپ که باز چی گفت؟ سر بیمهش کار کرد گفت که بیمه، اینمی بیمه که اوباما داده بایی دلائل این خراب است. منظوریم از برنامه است. کدام برنامه بوده امروز؟ کدام برنامه؟ تمام نمی؟ ببین شیرزاد بیادر ببین، یک دقیق سوال شما میکنون درست است. هر کدامش که برای ما شعارا میتن، برای ما، برای هر کدامشان وعده های مختلف دادن، هیچ کدامشان عملی نکردن. هیچ کدامشان تا این وقت هیچ کدامش عملی نکرده بیادر. نه ما طرفدار اشرف غنی هستم، نه طرفدار عبدالله هستم. ما افغان هستم، افغانستانی هستم، ما طرفدار صلح هستم، ما طرفدار امنیت هستم، ما طرفدار من به اینمی منظور از شما برادر ماستی، اینمی عزت ما و شما مشترک است، والله بالله مشترک است. اگر ما امروز خدا نخواسته بیچاره شویم، سر تو حق داریم، تو باید دست ما رو بگیری. اینمی اینجا مشکل نیست. من میگم وقتی که ما و شما مردم افغانستان، مردم بیچاره افغانستان، برای کسی برای خاطر آینده رای میتیم، اونا باید برای ما تشریح کنه. مثلا برای ما بگه که جناب رزب احمد، جنابم نبگه، بگه که او رزب احمد برای تو برای ما رای بده، به خاطر که ما برای به خاطر تو یک برنامه دارم. نه اینمی برنامه است، اینو بخون زیر اینمی برنامه ما پیش میریم و تو رای بده. دایم 1.5 ساعت چی گفت؟ شما برای ما بگوین، کسی هست برای ما بگوین؟ ما درست از شیرزا صاحب، ما از اول از الف تا یا کل مناظره را تعقیب کردم. من لایف کرده بودیم، خودم در جنیو هستم، ما او را تعقیب کردم. چیزی که برنامه که داشت کلش تکراری است. ما ایتو میکنم، ما ایتو میکنم، ولی اطمینان کامل به هیچ کدامش ندارم. ولی یک شکایت از اشرف غنی دارم. اگر هرچی بود، اگر برنامه داشت نداشت، آقای صافی برای ما لایف تو رو از شروع کردی تا حالی را تعقیب میکنن. دوستا بعد دوستا شکایت میکنن که عبدالله چطور است. درست است، درک میکنم عبدالله دیهاتی است یا هر چی که هست. نه اونجا مشکل نیست. ریاست جمهوری است، ببینید از ما را بشنوین شیرزا صاحب، امروز یک کاندید ریاست جمهوری است، اگر هر چی است، باسواد است، اگر انسان است، اگر خر است، اگر چوچه سگ است. نه این گپا، اینمی کلمات شما باید نگوین، چون باز مردم کلیپ جور میکنن، جنجال میباشه. این اینمی نه خوب نه. آقای صافی چی گپای زد؟ آقای صافی چی گپای نزد؟ آقای صافی چی گپای نزد؟ ما تعقیب میکنیم برنامه تو. آقای شیرزاد اتون نیست که ما تعقیب نکنیم. برای زیم گفتم که بیادر، برای زیم گفت شما برای دکتر صاحب عبدالله چی کردین که خدا نخواست؟ ما برای صافیم گفتیم، برای هر کس بگیم که توهین نکنین اینجا. بله از خدا تنها برای نزدین نظر با گفته صافی صاحب میگم، نظر با گفته برادر صافی صاحب. ما هرچی که بود درست است، هرچی که بود یا سواد داشت یا نداشت، اما این مناظره به خاطر دکتر عبدالله نبود شیرزا صاحب، این مناظره به خاطر مردم بود. این تلویزیون جهانی است، از طریق آریانا
میلیون ها انسان از داخل و خارج بیننده داره، ولی دکتر صاحب اشرف غنی حاضر میشد برنامه خود برای عبدالله نمیگه، برای ملت میگه، برای طرفداراش میگه. مثلا صحیح شد مثلا دکتر صاحب غنی بنا بر بعضی چی که داشت انظر نشد، کدام فرضی نبود یا فرض نبود انظر نشد، شاید سبا دیگه برنامه داشته باشه، دیگه سبا دیگه برنامه داشته باشه، ولی شاید داشته باشه. من برای اطمینان میتیم که برنامه دیگه هست از طریق تلویزیون تلو. خو امروز شما از دکتر صاحب عبدالله چی شنیدین؟ امیر خو شما بگین. درست است، ما دیگه سوالی ندارم، نگفتنی دارم. یک مسئله، یعنی هیچ چیزی نشنیدین برادر من؟ تمام افغانستان تکراری بود. آفرین. یعنی چیزی نشنیدین؟ امروز تکراری بود خلاص. بله هر چی که بود، ما یک افغانستانی، یک قوم ترکمن هستم شیرزاد صاحب، نه تاجیک هستم. چشم نور مسته نه اینمی چشم نور. اینجا پا خدا کسی که برای ما میگه که ما پشتون هستم، تاجیک هستم، ترکمن هستم، والله یم خوشیم نمید، چون ما شما یک برادر هستم. این بانه تشکر بخیر باشه. ما یک پیام دارم به تمام افغانستانی، کسایی که خود افغانستانی میگن، ما تجربه 18 ساله، تجربه 40 ساله داریم. لطفاً رای مردم افغانستان، رایی که میتن آینده افغانستان است. به هر کسی که رای میتن، با اشرف غنی میتن، با دکتر عبدالله میتن، با کدام کاندید که میتن، ارزیابی کنن کاندید. کسایی که رای میتن، کسی که واقعاً خدمتگار افغانستان بود، کسی که واقعاً با افغانستان بتونه که صلح آرامی رو بیاره، برازو رای بتن پشتش کدام کاندید. بسیار زیاد تشکر، چون وقت بسیار کم است. بسیار تشکر، خدا حافظ. یعنی امروز که نن چی دکتر عبدالله چه ویلی دی د افغانستان در اتون که دی پر هیچ برنامه نداری تاسو ولی ولا ودا شو دا دی منگی و ترکمن رو دا چه وی پخپل بانی وی رازا تا تزنگ و هم انڈیس افغان دا دی ترکمن رو ترکمن د وی چې هیڅ داسې نوې خبره نه و، ټول تکراری خبرې وي. نو مناظره هم دې ته وای، تاسو په مناظره پوهیږئ؟ که په کتر غلی په فیسبوک کې شروع کړی دا پلان کې لنډه ناز برای خدا دې نه تیر شي، نور دې نه تیر شي. سلامونه او نیکی هیلې افغان صاحب، ستړی مو سي مننه، کور دې ودان ډېره زیاته. خیر دی وحید نګرهاری صاحب، هغه دې مونږ ترکمن ورو چې حق څه ویل پروا نه کوي، خو دا خبره وکړه تاسو ټولو واورید چې نن د ډاکټر عبدالله په هغه کې چې دا یوازې ورته هر څه پاتې وو. صحیح ده، تا نه هم پوښتنه وکړمه جناب افغان صاحب، ګورئ پرونۍ برنامه تاسو ولیده، ما ته د افغانستان د راتلونکي په خاطر یوه برنامه، یوه کلمه ما ته پکې وایي. مثلا زه درته خبر وکړم، زه خبر ته کوم، ما دلته په دغه جابر تسل که دی بلا یوه خبره وکړه بلاکوم دیم او بیا توهین هم درته زه نه کوم، په دې خلکو دې توهینوم په بعضې ملګرو باندې. مثلا زه دلته په اروپا کې یم بالکل. مونږ 15-20 نفره دلته یو ځای کې افغانان، تقریبا تر 30 نفرو پورې په یو مسجد کې مونځ کوو. دلته د اروپا کوم انتخابات چې کېده، په بلجیم کې انتخابات کېده، کاندید راغی، مونږ ته خپلې برنامې او څلور درې میاشتې مخکې مونږ ته کور ته رالېږلې دي. ښه، بیا د هغې نه وروسته مونږ ته خپله برنامه تشریح کړه چې د دغې برنامو په بنیاد باندې تاسو ماته رایه راکړئ. مونږ برنامه په پښتو ګورئ، په دیدیزي په ژبه وه، په بلجیمي وه، په فرانسوي وه، په درې ژبو باندې وه. څوک چې په کومه ژبه بده ځان ورباندې قانع کړي، رایه هماغه سړي ته ورکړه. نن یو نیم ساعت ډاکټر صاحب عبدالله خبرې وکړې، په یو نیم ساعت کې ماته د افغانستان د راتلونکي په خاطر تاسو یوه برنامه ماته پکې وښی چې زه په هغې باندې تاسو سره بحث وکړم. بالکل جناب شیرزاد صاحب، ډاکټر صاحب عبدالله هر خبره کوم چاته توهین نه کوو، نه مو توهین شته، دا هغه ده چې موږ چاته توهین وکړو. خو ډاکټر صاحب عبدالله یو داسې برنامه نه لري چې ولس ته وښی، د خلکو ته وښی چې زه دغه برنامه لرم. ټول د بریده چې ډاکټر صاحب محمد غنی پسې راشي، اشرف غنی دا وکړه د پنځه کاله دولت کې خور سره ته شریک وي که نه، دوی کې خور سره سم نیمایي ته وي که نه وي. صحیح ده،
کوم کار هغه کړه ګوره برېښنا بندونه جوړ کړه د هوایي د لزونه په قسم د قسم درته کوم زما دا فکر نه چې افغانستان به د اروپا سره وسليږي دا موږ دا فکر نه شو کولای او ګوره لا جوړ دلاره جوړه کړه برنامه کې اوس دا دا خبره تاسو کړه ګوره افغان سي فوګونی سره مثلا کدا نن ډاکټر صاحب عبد الله ډاکټر صاحب اشرف غنی راغله دلته ولاړوي خو هغه په خپل علمي برنامه خلکو ته وړاندې کوله صحیح خپل برنامه وړاندې کوله دا به ورته ویل چې تا د اروپا سره کومه د افغانستان وصل کړی دی دا دل دا دل خا برنامه پاتې و چې جوړه ده بس تهمت بازی دا جواب پیږي پاتې دی وخت پاتې مسله مسله باندې مطرح و ناس به چې نن دی وځي په شم چې برنامه مناظره نشته ده ناس به چې ځکه ونه شم چې هر څه شیرم کوم ناس به چې په شم چې مناظره نشته ده مناظره ختمي مهرباني بالکل دا خبره ده بل جناب ولسمشر اغیتا وخت ورنه کنه اغه و احمد ورنه کچ زتا تیس احمد نه زت تما تیس احمد نه لري زګه اغه یو شخصیت دی ولسمشر غنی یو شخصیت دی ډاکټر الله یو لنډغر ده لنډغر لنډغر سره به دېس کله منګ یو دا شخصیت اغه نو کوم مثال اغه یو د قدر ور شخص بنړی کې دم مفکر دی منګ اغه یو لنډغر سره نو شو مشابه کول یو شیکو دغه کوله نو د دې بازارونو دا غختنه کومه د چرای ورکوي دا زمون خپل حق دی به داس چاته راي ورکي چاغه د وطن د پر درد او د واش لکه ولسمشر غنی لکه څنګه چې درد د واشه دی درد د واده اندغه د خپل هغه باندې د خپل خزنه پرېګل چې راي ورکي دا غوړونه ټول نه مې د غوښتنه ده چې خز پرېګ دی چې لاړ شي خپل جابر تسل چې دا نه منه جابر او بخي افغان سي دل نو جابر تسل چې ته دومره راضي دلته توهین کوي سپکی وای نو ته به ما باندې څنګه ته په دینور باندې باندې څنګه وراره استاد افغانستان ملی بیرغ ته ساته کړل تا دلته توهین وکړ ته دغه کې بیا زه کور ودم چې اختار در کوم چې دلته سپکه ملک به دلته دا خو منم چې تاسو سپی خو ګوري دغه دم توهین کړ خو لا چې ذات سے بلاکی کا انتحاد سپی په ځکه لوي شوې بزه په مخ دي خو به وجدان انسانه زرزه بلاکی شر ذات دغه کسان ته دغه مکو دغه کسان بلاکوا خصوصا دا افغانان نه مې دا غوښتنه ده د پښتونونو د پښتونونو مې دا غوښتنه ده ګوري هر څه ته فکر وکړي رائے ورکوي ستاسو حق دی رائے ورکړي داسې چاته رائے ورکړي چې د افغانستان د جوړیدلو په اړه باندې فکر ولري نه دا چې د لنډغرو د غلنډغرو ته رائے مو ورکوي لکه مثال د الکوزیسف باندې وخت یو خبره کوي د خندا ټول ویډیوګانې ما وکتلې د الکوزیسف زړه ډېر ویډیوګانې کوم ټول د خندا خبرې کوي د سې برنامه مونه کتل چې دا یو صحیح خبره کوي ټول د الکوزین نیول د عبد الله نیول دا ټول چې ټول د شغنی سره جناب شغنی سره خلاف باندې خبره کوي د دې یو برنامه ما تر اوسه پرونه کتل ډیر مننه افغان سره کور ودان بل چاته وخور کو مګر دې ډیر زیات مننه کور ودان ته په امان سلام علیکم یعنی تاسو اوس په دې دومره کسانو کې دا اوسه کسانو کې تاسو اوس وګس پیدا نن د ډاکټر عبد الله په برنامه په دغه یو نیم ساعت خبرونه کې د افغانستان د راتلونکو لپاره دا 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 مثبت کارونه وو نو تاسو ولې ماته اوس نه وای خمیره باندې وکي دا ولا دا قادر شاه صاحب قادر اسحق زه صاحب تاسو ته څوک شته چې ماته وای بله بله سلامونه اونې کې هلي اسحق زه صاحب ستوري مو سه په خیر راغلی اسحق زه دې ډېر خوشاله یم چې تاسو سره لایف خبرې اورم تاسو نظریات خبره په دې کې ده چې کله چې موږ د برنامه خبرې کوو تاسو ډېر خپل خبرې وکړو برنامه شي ته وایي چې یو سړی ځان کاندیدای او غواړي چې یو قدرت لاسته راوړي د دې لپاره په دې ټیکه فضا کې دا اجازه ده چې خلکو خپل برنامه یو کال دو کال درې کال مخکې فو هر څوک یا اقتصادي او سیاسي او د سولې په موضوع کې اقتصادي نانجاریانو په لاره کې یا د ټولنیزو موضوعاتو کې یا فرهنګي موضوعاتو کې دا څېړنه کوي د دغه څېړنې لپاره یو ټیم په کار دی چې دا متخصصین او کله چې څېړنه کوي همیشه برنامه په درې برخو د زماني په حساب وشل کیږي یوه کوتا مدت برخه کده یوه میان مدت ورته وي ویل مدت دی دغه ته ویل مدت باندې بالکل شارټ ټرم دی او میډیم ټرم دی او لانګ ټرم پروژه هغه دی دا
دغه لاند طرف ته استراتیژیک وي او دغه لاند محل مدد ته د یو رئیس جمهور د خپل مدد په اندازه باندې دا شی خلکو ته وعده ورکوي د خپل څېړنه ویلی شي او هغه استراتیژي موضوع چې دی هغه دوه درې خال خال راغلی به ورکې څنګه نو د دغه شی لپاره ما تاسو ته وویل چې یو نخبگان په کار دي مسلکي خلک په کار دي مسلکي خلک هغه خلک ته وایي چې په ژوند کې ډېر تحصیلات کړي په مختلفو ساحو کې او دوی را سره ټول شوي یو تعهد لري خپل وطن لپاره چې څنګه وکولی شي په دغه شرایطو کې خپل وطن فرض مثال توسعې پایدار ته ورسوي یا انکشاف بنیادي ورته ورکوي نو د دغه مسایلو په حساب کله چې موږ په افغانستان کې ګورو داسې خلک ډېر کم شته متاسفانه عبدالله چې دی د دغه شیانو باندې پوهېږي هم نه داسې چې که ورته وایي چې وروره که دغه برنامه څه ته وایي هغه د برنامې خبره لغت هم نشي درته ویلی څه دې لپاره چې هغه لنډمهاله او منځمهاله او استراتیژي برنامې ولري خو پاتې شو اشرف غني ډاکټر صاحب اشرف غني ډاکټر صاحب اشرف غني دا نن نه دی پرون نه دی شل کاله نه دی دیرش کاله کېږي چې دا استاده تحصیلات چې ما مطالعه کړي دي د برنامې دي یعنی د ریسرچونه بعد له دې برعلاوه دې نه چې د خپل ډوډۍ لپاره هلته استاد په کولمبیا کې په نورو ځایونو کې کار کوي بانک جهاني کې لیکن هر ورځ توجه افغانستان کو د افغانستان د دغه مسالاتو د حل لارې همیشه د علمي څېړنه په کې کړی دا نن نه نه دای کړی پرون نه نه دای کړی دا لاس کال کیږي چې کتابونه ته لیکلي دي مدت دی چې د افغانستان د خاطر چې د افغانستان استراتیژي موقعیت جغرافیه موقعیت څنګه موږ کولی شو دې نه بهر واخلو پاکستان څنګه زواته وګورای شو د خپل اوبو د معیار له خاطره که کار وکړو اوبه څونه قیمتیږي او د اوبو ارزښت څونه دی د موږ مادریات څونه شته په افغانستان کې دا د موږ زراعت په کوم سیستم باندې موږ کولی شو چې خپل زراعت مخکې ویسو څنګه موږ کولی شو چې دغه خپله جامعه چې دیرش میلیونه څه چې شپېته میلیونه مې ورته ښه ډوډۍ ورکول شو څنګه د دغه وابستګار نه ځان خلاص کړو څنګه د خپل معزله په دې مزړې اسیا کې خپل معزله حل کړو کوم هیوادونه موږ ته احتیاج دي زموږ درجه د احتیاج څونه دی نور هیوادونه ده یعنی که زه داسې تاسو ته وایم یو ساعت کېدی شي چې زه دا ټولو شیانو نومونه تاسو ته واخلم چې د دغه په مورد نه نه زه دلته پته تاسو ته داسې یو لنډ نظر ښیم چې دوه پاڼې سیره په دې د ډاکټر صاحب اشرف غني هغه هغه د په علم باندې لیکل شوی دی از برای خدا دې موږ افغانان تر شو ګوري ولا دې پلان کې زما منظور دا ده او زموږ منظور دا ده چې کله کله یو ملت ته خدای خوښي ورکړي یو ملت ته خدای چانس ورکړي دا زموږ د ملت چانس دا ده چې په دغه زمانہ کې خو افسوس چې لږ شانته سنه زیات دی ای کاش کې په 2000 له هم کار کې د مونږ په یدو زمونږ ملک په دې په دې چې دا ډېر ارزښت لري دا سره د پوتنسیال ډېر زیات دی دا په وطن مین سړی دی چې د کرزې په ځای کې دای راغلی وای اوس به زمونږ ډېر موضوعات حلو که هر سړی درته غواړي وروره چې د اشرف غني د برنامو نه خبر شي زه حاضر آماده یم چې لنډمدت برنامې ورته توضیح کوم میانمدت ورته توضیح کوم او استراتیژي برنامې د اشرف غني ورته توضیح کوم هیڅ په دې کې دا عبدالله خو څه کوي چې هغه تمنا فرامر چې وایي زما تحصیل کړی هغه ورسره یو ځای راوړه بلې م ورسره یو ځای راړی د دې بنامو ته نه رسېږي د اشرف غني به ګورې زه تاسو ته خبر ورکوم دلته دا ګورې تاسو د دنیا د څو دم خوښېږي د هغه تاسو ویکیپیډیا راوړوئ بیا د اشرف غني د تعلیم او د هغه سره تاسو برابر کړئ ته وګورئ از برای خدا او نه خو تعلیم یافته افغانان مونږ ډېر لرو خارج کې روکه مونږ متاسفانه چې دا تعلیم یافته نه یعنی چې دا ریسرچونه کړی دي دا تر هر ریفرنس ده دا افغانستان باندې تحقیقات کړی علمی تحقیقات کړی علمی څېړنه کړی علمی پژوهه کړی علمی کتابونه لیکلي دي علمی بیانیه ورکړي دي علمی رسالتونه لري رسالت لري یو نه چې په سمګلو باندې دای رسالت د کوم و تاسو وګورئ تاسو خپل تصور وکړئ چې دغه عبدالله چې یو
هیڅ شی باندې نه پویږي د غر نه خطر شوی سره غیر د آرایش او کالی اغوستل او مود او فیشن او جنکان پسې ګرځه او دا کارونه نه اته نور کار شته نه خو ته دا وګوره او اشرف غني دا دواړه چې اوسه کینی دا خو تمسخر او توهین دی یو دانشمند یو دانشمند سړی د تعلیم دی مثلا زه بې تعلیم نه زمونږه احساساتي یو خبره ته کوم احساس صاحب هغه هغه افغانان چې احساساتي دي فکر کوي او ولا دا لکه چې وتښتې دا لکه ناس برای خدا مونږ د افغانستان لپاره کار کوو مونږ د افغانستان لپاره کار کوو مونږ برنامه لرو د افغانستان لپاره یو شای درته وایم او زما او تا یو مناظره اوس ډیر په لار د توګه ز جوړو د خلکو باید دا پوه شي فرض مثال یو بخش د افغانستان واخلي نه اخلو دا د زراعت یا صنعت دام ایسته که دا د مدنیاتو خبره واخلو دو نظر زه تاسو ته ورکوم فرض مثال زما نظر څه دی ستا نظر څه دی زما نظر دا دی یو لیبرال سره زه وایم چې دغه مدنیات چې د افغانستان دی فرض مثال مساینک لاتیوب دا به موږ استخراج کړو عاجل خرڅ کړو په جهان باندې عموم مواد دغه پیسې چې موږ هغه اخلو په نورو ساحو کې مصرف کړو سرمایه ګذاري کړي ته به ته وایې چې نه وروره دام صحیح ده زما برنامه عجل او لاره ده تر اته وای نه وروره زه غواړم چې ټکنالوژي د غرب نه راوړم اندغه خپل عمومه واچ په افغانستان کې ده خپل کارګر په کار واچ او خپل انجینر په کار واچ زما دا اندغه کارباز ده چې ټکنالوژي بومی شي او افغانستان خلک هم کار وکي هم ټکنالوژي باندې پوه شي د دې کله خاطر زه ککر دا دوه برنامه شو اوسته زه خلک ته وای چې ورولو زه دغه ماده نه داسې استفاده کوم زه زوب خلک ته وای چې ورولو زه د بادانه داسې استفاده کوم دغه ته مناظره وای ولې چې تام سره نه کړای ما سره نه کړای زه مې خبر نه لرم دا مې خبر نه نو کله زه هیڅ خبره و نه لرم ستا سره نه کړای او زه اوی خبره وکم ته ما سره کینې د خپل ته وای ته ما ته وای چې وروره برنامه زه تر اته ولېګا چې زه ستا برنامه مطالعه کوم چې زه از آمادګي ونیسم چې ستا برنامه صحیح دی او که غلط که غلطی زه تا سر پا مظاهره کنم مناظره کنم او چه زه برنامه و نلرم زه تا تا وروره که زه برنامه نلرم نو تا ما تا ویز نو زه چش سم پا مورد که تا سر خبر کنم ده کالی ده رایشگری پا مورد که سم مورد تا تا دیر علایق لری ده سونه ملانه سودیب کسی با او کو سره دی چی کسی کنم نو تا چه برنامه که برنامه لره و عبدالله خانه که تا عبدالله که تا برنامه لره زه سلام شاګر د اشرف غنی زه حاضرم چې د اشرف غنی د برنامه را دفاع وکم خو زما خو صبر نه دی لیدل که برنامه لري مولا عبد الله ته راځه دغه برنامه د توزیع ک مون خو دا کلونه کیږي چې تاسو ته وایي چې برنامه جوړه دا اوس د توزیع کی ګو دا اوس د توزیع کی چې وروره د ورسان خاطر دا کار وکي چې تاسو دوره پر ستو له زه چیلنج ورکړم راځه تاسو غلاک زه چیلنج وکم ام دا اوس د توزیع کی د چې ګوره د چې کله د غونن مناظره ته راغله د خبر خپل خبر وکړي اوس د سم دستي خپل مناظره د خپل ویب سټ باندې خپل صفحه باندې ټول برنامه د تشریح کی چې زه د برنامه سره راغله او غنی ول را نه غه اې دې برنامه سره اس برای خدا فقط دا د چې تاسو چوکې برادران امی فارسی صحبت کړم کې می دوستای دریزه د مرګري احساسې څه بولا ډیر دی خو ته مو خبر کوم عزیز او وطنان گرامی بر کل شما ما بر شما چلنج میدم هر فرد که نزدیک به عبدلاس و کسانی که از عبدلا و از این افراد دفاع میکنن ما حاضر آماده هستیم که در همین لایف برای شما اجازه بده شما بیاین برنامه های زینا را نیم ساعت برای شما اجازه بدید برنامه های عبدالله را توضیح بدید یه ساعت گرفت نیم ساعت من اجازه بگیرم برنامه های اشرف غنی را توضیح بدید بعد از بگم برادر شما در بین این دو برنامه اگر عقل دارید از کدامش دفاع میکنید مرد ما یک وطن مشترک داریم دل ما به کشور ما میسوزه ما دیگه این گداییگری را از جهان کار نداریم ما کشور سرادمند هستیم ما باید فساد از بین ببریم ما باید صلح را به عزتمند در افغانستان بیاریم ما باید توسعه پایدار را در افغانستان تضمین بکنیم ما اکتشاف بنیادی را در افغانستان باید بیاریم ما از موقعیت جغرافی افغانستان به حد اعظم استفاده باید بکنیم ما آبای افغانستان را باید بیدار بکنیم ما عزت کشور خود را باید بیاریم دیر خوشحالیم چه در خلق راشی
موږ ورته احترام کوو، نه کنځلې کوو، نه بل کوو. موږ د افغانستان مینانې وروره، خپل وطن راباندې ګران دی، خلک راباندې ګران دي. اشرف غنی بابا یو سړی را پیدا شوی وروره، موږ نه د هغې غلامان یو، نه د هغې کوم مقدس دی. موږ ته یو سړی دی لکه غازی بابا په دغه ساحه کې را پیدا شو، لکه چې غازی بابا په 1909 کال کې پیدا شو، د افغانستان استقلال او ازادي واخیسته او افغانستان ته یې مسیر ورکړ. اوس دغه سړی په دې وخت کې پیدا شوی چې افغانستان ته نجات ورکړي. او افغانستان ډېره مننه، کور دې ودان استاد صاحب، خدای په امان. سلام علیکم. جمشید احمدي راځي د دوی سیاست تاسو وګورئ. دوی د امغیز نه شروع وکړي، د ډاکټر عبدالله نه شروع وکړي، د دوی سیاست جمشید محمد ګوري، دا د دوی سیاست ده، دا د دوی برنامه ده. ای ظالمانو، زه د خپلو کسانو ته ډېر خفه یم، د خپلو د ضمیر فروشانو ته ډېر زیات خفه یم چې دا خپل ضمیرونه خرڅ کړي دي. دا حتمن ګوره سور نکټایي ما چولی دی، دا د اندازې کمنټ پین کوم. سور نکټایي ما چولی دی، دلته لیکلی دي مره بالا بیار تو لو دا سیاست چې خبرداري. نو زه درته څه ووایم، دا د دوی سیاست دی، دا د دوی برنامې دي، دا د دوی لنډغرتوب دی. بالکل اسحاق زاده صاحب خو ډېر تکړه سړی دی. ښه راځئ، څوک شته چې ما ته د ده برنامه تشریح کړي؟ راځه، دا ګز دا میدان راځئ، ووایئ په دې 1.5 ساعت کې څه کړي دي، څه خبرې تاسو ته وکړې؟ کور جوړونې کومه پروژه درته وړاندې کړه؟ د افغانستان د ملي ځواکونو د راتلونکي دپاره کوم پروجیکټ درلودو، کومه ستراتیجي درلوده، کوم لنډمهاله پوره برنامه یې درلوده چې دې ورباندې کار کوي متخصص؟ بله ورځ یې ګوري ټولو تلویزیون سره په هغه کې ویل چې متخصصین شرسان کار میکنه. ته شو متخصص زه ورکړه چراغ نور خدای د کوران که بلاک میکړی د سپی بچیا. بیا دا به زو شته څوک چې راته ووایي کوم کسې دلته اوسې څوک هم نشته دی. ځه ته ډېر توهین به نه کوې که نه. عبدالهادي بیکزاد سلامونه او نیکی هیلې. بیکزاد صاحب السلام علیکم، ستړي مسې. السلام علیکم وروره، څنګه طبیعت ښه دی؟ خیر دی. بیکزاد صاحب ما شما یو سوال وکړم. بفرمایئ، سوال کنه. زه پوښتنه درنه کوم. صحیح ده، سمه ده. ماشومان درسره ډېر زیات دي، ډېر بحث نه دی، ډېر زیات جنجال دی. ښه اوس ماشومان بل کمره کې دي. تاسو تا به ته لیکلو چې ډاکټر صاحب غنی رانغی برنامې ته حاضر نه شم، داسې شی لیکلي وو، صحیح ده که نه؟ ښه، ما ته د ډاکټر صاحب غنی کرام نغی ډاکټر عبدالله خو د یو نیم صبر کړه، ډاکټر غنی رانغی ډاکټر عبدالله یو نیم ساعت یا تقریبا یو ساعت خپلې خبرې وکړې، خپله مناظره خلاصه کړه. افغانستان دپاره د شارټ ټرم او لانګ ټرم دپاره کوم برنامې درلودلې، کوم پروجیکټونه درلودل؟ تاسو څه واورېدل؟ ما خو ټوله واورېده، خو ټولې تېرې خبرې وې، ټولې مخکېنۍ تهمت ولګوه، تهمت ولګوه. د افغانستان د راتلونکي دپاره څه خبرې وکړې؟ تاسو واورېدې؟ ما خو واورېدله. دا خو خپله برنامه اوس خو نه وویله، پوه شوې؟ لکه چې اشرف غنی وای دلته حاضر شوی و، بیا دا برنامه چا ته وایي؟ اشرف غنی ته ویلي که د افغانستان ملت ته دغه برنامه مناظره چا دپاره وه؟ مناظره د چا دپاره وه؟ د افغانانو دپاره وه؟ دا خپل برنامه خلکو ته ویلي، عبدالله خپله برنامه خلکو ته ویلي.
دغه دغه وسی په دغه یو نیم ساعته خبرونه کې د تغره مکوزه ما ما مکو دغه یو نیم ساعته خبرونه کې د یوون خزه سي د ټوله برنامه دی نه په یو برخه کې یو برنامه ته ماته کوي ویلې دا یو ما ورو دا چې راغله و بیا دا خپل برنامه خلکو ته تشریح کړي اوس خاغي یعنی ته څه وایې نظر راغله چې دا ورته تشریح کړي دا برنامه لري د برنامه نه بغیر یو سړی ځان نشي خپل ځان کاوی پوه شو دا خو برنامه لري دا مقصد دا ورته بخښه برنامه تا مقصد دا ده تا مقصد دا ده چې د برنامه زکه ونه ول چې څوک ته نکاپی نکی کنه انداسي هغه خو برنامه لري ورور یعنی دا هغه برنامه لري ما ته مقصد دا دا لري عايشه افغانی هم برنامه لري دا دواړه برنامه لري د دې برنامه ته شو دا دوه برنامه لري ما نه دا دا ته مو کیو نه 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 دا نه لري دا برنامه نه لري دا بس لږه بل ته مت لګي دا ته مت نه لري ته مت نه لګي ولا یو کار کده یو کار کده یو کار کده یعنی برنامه لري او برنامه نه لري زپ مخه دی ښه چې ما باندې زه زپ مخه دی خو په زغ تاسو په برنامه خبرې کوم برنامه چې دې نشته نه ما سره څه کېدل د پاس کې ماته برنامه وایا اته برنامه وای څوک شته چې برنامه راته وای څه شو برنامه نشته ده زه درته د غنی برنامه وس چار څوک منه پختنه کې د غنی برنامه راته وای زه درته وس دلته په ټوله په سایت کې چولې دي ټوله په سایت کې چولې دي ټوله چولې راځي دا غز د میدان کوم شته څوک چې ماته د غنی په برنامه باندې زه د غنی په برنامه ورسره بحث وکم د ماته د ډاکټر عبدالله برنامه وي نن خو ګوري نن د تپری دوره کې ستکه مجیب رحمان مرزا صاحب ته ماته ته ماته څه خبره وکي یار خو نن فرعون زندابات الهی لګایي بس شروع کړي لکه خبرې لکه په هغه کې لکه یې لیکنې کوي لکه وعلیکم سلام نن دته په خوشاله نه پخده تا نن لیکلو فرعون زنده باد هغه څه وو هغه ما په خوده زه دې مران کړم چې وتا فرعون څه شو جان سافر سي بلاف نه وځه بیرته راشه خا مې رباني نن به تر راشه وایې ته لاند ناز دګزات صاحب خلاص شو برنامه کې نه لاره دغه خلاص ما کس را دوت نه کوم کې برنامه درته بس ها کی مړ کله خلق قتل کل نور اټه برنامه د نظر لودله اها غیر اک اپ بل برنامه سید د برنامه لري دا خپل اي ډي خپل افغانیت نه غواړي په شدې د دوی په دې دوی موږ کلو کې هم دغه دعوه کړې ان خراسان یې سمن افغاني نه سم په دې دی دی برابر مکه اسرار نو مجيب رحمان الله ډېر زیاته بولنه کور دی ودان دي تا خبرې بيخي دا خو دې دوی مقصد اخي په خپل قطه شي باندې قطه کړې ګورخه زه یو السلام علیکم زمیر صاحب سټډیو مسی په خیر اخلي جوړ مو تکړه مننه جوړ سه سپانو سه شیر صاحب صاحب بیا ست پروگرام د زام د اوس لکار غوم موضوع اصلا د اختیار خبر نه د سوچ ډاکټر صاحب اشرف غنی او ډاکټر عبد الله مناظره درلوده د بازي مشکلات په خاطر باندې ډیر شدید مشکلات چې زور نه خبرم ما سره په میسنجر کې شته چې ما تر رسیدلې دي دغه مشکلاتو په خاطر باندې چې امنیتی مشکلات هم بعضی په دغه تالار کې کېدې شي چارڅو خیر ډاکټر صاحب اشرف غنی رانغه خو ډاکټر صاحب عبد الله راغه یو نیم ساعت یا یو ساعت او 15 دقیقې خبرې وکړه غلطه دلته یو تعداد دی مونږ په خپل د مونږ او تاسو افغانان هم لګی دي چې ولا ډاکټر صاحب غنی و تختلو یارانه څنګه زوایم دی افغان په حساب باندې سماده ډاکټر صاحب غنی رانغه خپل وزر وړاندې کې یو رئیس جمهور د شاید 500 مشکلات ولري
ډاکټر صاحب عبدالله راغی حاضر شو کومه برنامه غو وړاندې کړ د افغانستان د راتلونکي په خاطر ما سمه ده زه په دوزخ کې يم په دوزخ کې اوسېږم ولې د دوزخ د خلاصو لپاره زمير راوتلې ده چې وروره زه تاسو ته د دوزخ د راوتو نه زه تاسو ته برنامه لرم ما ته زمير وې زه د زمير برنامه ګورم چې ته دغه ما د دوزخ مره واسي ک نور من دوزخ کې هغه اسفل سافلین ته مې ورسې نن هغه کومه برنامه نه درلوده یا درلوده مې کپدې باندې ما سره څوک بحث وکي کومه برنامه دغه درلوده شیرزاد صاحب محترم ما بیا یکی بشری چیزا را منطقی فکر کنیم ما فکر میکنم ما هیچ وقت هرگز جناب دکتر اشرف غنی احمد زیا با دکتر عبدالله مقایسه کردن نمیتونیم زه د خپل کیمرا بندوم لکه زه د خپل ځان بل ځای ته زم ته واخا یو ځای زه تاسو خبر یو کې زه خپل زه تاسو خبر یو رمه مهرباني ببینید دوستای گرامی دکتر عبدالله و اشرف غنی را ما و شما هیچ وقت مقایسه کردن نمیتونیم برای کل معلوم است که میگه گاو سیاس و شیرش سرکشی از این کس سرکشی کده هیچ وقت نمیتونه بیایی منطقی فکر کنیم و بعدی که ما فکر میکنم جناب آقای اشرف غنی که نامت در مناظره سهم نگرفت دلیل یگانه این که به نظر ما و از دیدگاه ما که اوقدر این پروگرامی که ترتیب و تنظیم شده بود ارزش از این را نداشته که همچی یک شخصی که 40 سال سر خون ما تجارت کرده باشه بحث کنه و خود سرطنی کل عمرش در تحتیل سپری شده و اگر فکر کنیم دکتر عبدالله را کل عمرش در کوه و در دشت و در بیابان نه تحصیلاتش و قدر زیاد است یک انسان ترجمان بود از ابتدا اگر مطالعه کنیم یک کس بود که یک پاسمان و یکان چیز رو میکرد دیپلوم اینترنشنال بین المللی است بودم یونیورسیتی امریکا و از دیگه کشورها را ندارد اما افغانستان یک تک و پک کرده مثل یک آهنگر واری یک چیز شده بعضی سرعت رسید بیایی موضوع ما حداقل به صفت یک جوان به صفت یک کسی که افغانستان سر ما حق داره حق مسلط مردم ما است که از حق حقوق خود و از حق حقوق یک رهبر باید دفاع شود که او جناب آقای اشرف غنی است و بدون شک برتان میگم که بیاین ببینیم امی تاریخ گذشته ما را و تاریخ گذشته ای رهبرا را با جناب آقای اشرف غنی اگر مقایسه کنیم زمین آسمان فرق داره و در ضمن از افغانستان وقت در کم زیاد کم 35 میلیون انسان داشت زندگی میکنه و این حداقل 90% میفهمه که کی خوب است کی بد است و امروز که با ضد اشرف غنی مبارزه صورت میگیره و چند نفری که از اویس و میخیزه که چرا حضور نداشته این پروگرام حضور یگانش به نظر ما قدر وقت کافی نداره که بعد در هر لحظه وردقه در پروگرام سهم بگیره و در ضمن از او ما فکر میکنم که جناب اشرف غنی بی غیر از این که در این مناظره حاضر نشده من فکر میکنم دکتر عبدالله ارزش از این نداره که در مناظره که جناب آقای اشرف غنی بیایستن به اصطلاح شما بعضی مردم میگه بخاطر دکتر صاحب عبدالله بسیار زود حاضر شد که باز در سیوی خود نوشته میکنه که ما مناظره داشتیم امرای دکتر صاحب دکتر اشرف غنی چون که دکتر به نظر ما این چیزای دکتر عبدالله کس کلش نمایشی است یک کسی که تنها لباسش، بوتش، کرتیش سال 275,000 مصرفش باشد اگر تو از اون رهبر چی پیش دیوانی خواهد کردی؟ او چطور کشور حمایه خواهد کرد؟ او چطور از حق حقوق از این ملت دفاع خواهد کرد؟ بدون شک برتان میگم با خدا قسم میخورم در روی بروی امی چقدر انسانی که میبینه این پروگرام ما را بدون شک برتان میگم قدرت هیچ وقت از عبدالله نخواهد آمد. ایره متوجه باشین. بخاطر که مردم ما، جوانای ما بیدار شدن، میفهمه خوب و بد خود علی میفهمه رهبر خود درست حسابی انتخاب که هم میتانه. مثل صاحب ما دوستان برده کنل وروری که نه او بخیطره که دی کنل کم روری
دغه عابد کونړې دلته دغه څه لیکلي تاسو ګورئ یو څه لیکلي دي نو که داسې یو لنډ جواب ورته ورکوئ که دې بیا ټول ورکره مېلمانه شي سبا شپې ته دی د کور نه وباسئ نو چار څه غوبل هم په کور کې ورته وکړئ بس هېڅ مشکل نشته دی دا د عابد کونړې نومېږي مجردان ورکره مېلمانه کېږي واده کړي ورکره مېلمانه کېږي چار څوک مېلمانه کېږي مشکل نشته دی ورکره مېلمانه شي د کړه دا به ما بلاک هم کړي مهرباني ډېر وبخښه خواهش کوم ببینین دوستای گرامی ما به صفت یک جوان وظیفه مکلف ماست که باید ما از حق و حقوق انسانای تنا اشرف غنی را برتان نمیگم از حق و حقوق کس باید دفاع کنیم که حداقل دستایش به خون ملت آلوده نباشه و امروز ما که میبینیم به نظر ما دکتر عبدالله قاتل 35,000 انسان از افغانستان ای کم نیست، ای بسیار زیاد انسان از ای بسیار بشر خداوند بعضی نافریده که تو بکشیش غیر مستقیم دست خدا به کشورهای دیگه هم دست شوی و و و و غیر مستقیم کشتار کنی و زندانای مخفی داشته باشی ای برای هیچ کس قابل قبول نیست. امروز جوانا میفهمه که گپ در کجاست، میفهمه که جناب اشرف غنی خودش مدت سالهاست به خاطر از این کشور مبارزه کرده، به خاطر از این کشور تحصیلات کرده، به مقابل از این مردم خود همیشه از حق و حقوقش استفاده کرده و همیشه در مقابل و در کنار ملت خود بوده. به حساب بدون شک اگر یک کس یک ثبوت پیدا کرد که اشرف غنی قاتل است، بیا ما هر ناغه‌ای که کار داشته باشه ما برش میگیم. بیا این را بسیار به سرال برتان میگیم که کدام قتل بسیار زیاد تشکر نبوده. یک شخص 70 ساله به نظر شما یک شخص 70 ساله از این کشور چی خواهد خواست؟ پول، پیسه، نام، نشان؟ نه، ما فکر نمی کنم که چیزها را بخواهد. فقط منظور جناب آقای اشرف غنی اینمیست که دقیقدر بحرانه اقتصادی و جنگ و کشت و کشتار که گذشت امروز در مقابلش مبارزه میکنه و وقتش رسیده. فیض الله قادری میگه، فیض الله قادری وای زه پښتو کې امام شافعی صاحب ویلی دی لا اته په هانو سره بحث او مناظره کول شم اما له یو ناپوه سره یې نشم کولای. بالکل نو ډیر زیات مننه زه به بل ورته واخور کوم. بسیار زیات تشکر برادر محترم، ان شاء الله باز صحبت میکنیم سبا دیگه سبا دیگه سبا. تشکر، یک سلامت باشین، اوقات خوش، خداحافظ باشین. تشکر بسیار زیات، خداحافظ. کریم خوګانه ده خا څوک شته ده داسې چې دی ډاکټر عبد الله برنامه نن چې کومي خبرې وکړي یو نیم سات فری وې فری اف سپیچ یو نیم سات د فکر وکړه کده چې دی د چې په سویزرلند کې خبرې وکړې په سویزرلند کې مطلب دا چې دغه هر څه ویل چا څوک مخ ته نه ودرېدلې صحیح انصار الله امینی بس په دوړو سترګو تاسو خو منو د په دې یو نیم سات کې د کوم برنامه وړاندې کړ د افغانستان لپاره محمد شریف امی چیز کې گفتین پدارې تاس صحیح شو برو بچم دیگه بلاک شو دی چون ما اینجا لندغر نمی خواهم اینجا کسی کې توهین میکنه اینجا جایش نیست اینجا جای مردمی شریف هستن در لایف ما و در فیسبوک ایدی ما دل دما په فیسبوک کې شریف خلک دي جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی مینوا دلته وسیږي ام مخالفم چی ولې با ادب با رسوخه لنډغر کراس زنده باد دی ها ها کوم څو ز څوک شته دی غنی کوم د دغه د ډاکټر عبد الله کوم خواخو گشته چې ماته دا یو نیم سات برنامه د تصویر کی اي هاي هاي دی خدای شرمیدلو
د خدای شرمیدلو ما دې په خدای قسم شي چې چې د دې زینه مې یو دولسم پاس ځوان هم هلته درولی وی هغه به دا فکر کړی وی هغه به دا فکر کړی وی چې دا ملت خو ما نه برنامه غواړي دا ملت ما نه یو څه غواړي چې زه د سبا ورځ دپاره دوی سره کومه وعده وکړم څه ورسره ووایم جواد افغان صاحب ولې د تاسو د کمرې اپشن نشته دی کاشکې مو د کمرې اپشن وای چې زه درته زنګ وهم خوشاله کیږم چې درته زنګ وهم خو نشته دی ولا غم شریک صاحب بیا د کمرې اپشن نشته دی د کمرې اپشن نه وکړ ما سره خبرې وکړه شیرزاد لالا ډیر زیات بخښنه سلام کبیر تلګراشه مهرباني چور دې موبایل بند کړه غم شریک صاحب بیا راشه چې تاسو خبرې باید خبرې وکړي مهرباني تو فاطم پختنه زکرم زکرم الله یو سور از مخ کې په د وطن دوز زازی په موقع په سره په لایو کې راغلم اغا د اشرف غنی احمدزی صاحب زخه بیخی یعنی سل په سلو کې ملاتړیم او ما په حغیزی کې د افغانستان د امنیت باره کې تاسو ته معلومات شته چې زما خو زړه ډیر دردیږي په غرض باندې زه تاسو ته پختنه کوم ما دې پختنه جواب نن چې ما سره څوک پر غخلی فقط یو پختنه ته نلرم تاسو نن د ډاکټر عبدالله خبرې واورو درې دی افغان په حساب باندې صحیح ده مهرباني او دی افغان په حساب باندې تاسو د ډاکټر عبدالله خبرې واورو درې ډاکټر عبدالله د تاسو افغانستان په افغانستان کې د راتلونکو ریاست جمهوریت د لپاره یو کاندید دی غوړي چې د افغانستان د جمهور شي په یو نیم ساعت خبرونه کې د افغانستان د راتلونکو په خاطر کوم یو داسې مثبت یو برنامه لرله ما تاسو برنامه تشریح کړي څو کوم برنامه درلوده جناب یو جناب شیرزاد لالا یو شه در تیما عبد الله د کډانور کاندیدان دی اغه هیڅ کلم زمونږ تاسې د وطن عزیز افغانستان د پاره هغه برنامه نه لري فقط د هغوی برنامه په زمونږ تاسې د اشرف غنی احمدزی صاحب د سپکاوی د سنلار غندوال صاحب ستوري مسی په خیر اغله ها مهرباني زمونږ او تاسې د رئیس جمهور د سپکولو د پاره زمونږ او تاسې د رئیس جمهور د توهین د پاره زمونږ او تاسې د رئیس جمهور غیبت کولو د پاره برنامه جوړي هغه چې کومه ده یو نارس دی ډاکټر هم نه دی هغه زمونږ او تاسې او په سیاسي پو هم نه لري زه فکر نه کوم چې هغه به زمونږ او تاسې وطن عزیز د دې بحران نه وباسي مونږ او تاسې زه بل پښتنه کوم تاسو ګورئ دا وتی ډاکټر صاحب جناب ډاکټر صاحب درازما ډاکټر صاحب اشرف غنی ویکیپیډیا تلاشی دو پانی دی هغه په تعلیم باندې دی هغه په تخصص باندې دی هغه په ډاکټورا باندې دی هغه په څېړنه باندې دی هغه په صلاحي او ریفرنسونو باندې هغه تلشته ده ما ته تاسو د ډاکټر عبدالله د په خپل فیسبوک کې د په خپل ویب سټ کې د په هر ځکه د غیر دي اکثرو نه ما ته یو څه وخی زی بیا بسره منم مې مهرباني وکي جناب شیرزاد لالا دا تاسې ګورې د سې پرورسته وو دې نه دا کومه چې نن زمونږ ولسمشر اشرف غنی چې کوم دا اشرف غنی صاحب چې دلته رانغه و مناظره ته رانغه اغا زمونږ او تاسې د یو شاګرد په هیڅ هم نه منو زمونږ او تاسې رئیس جمهور چې کوم دا ماشاءالله پویای یو د دنیا دوهم متفکر دی او هغه خپل ځان دی یو بے سواد مطلقه چې همیشه فیشن کوي همیشه د خپل چهره کوي او همیشه لکه د خدمتونه لکه ځانچو غوندې ځان جوړ کړي دا هیڅ کلم زمنګ او تاسې وطن عزیز ته خدمت نشي کولی جناب شیرزاد لالا او هغه پویا چې جناب جلالت ما په کې زندهباد صاحب اشرف غنی احمد زید ټول ولیکي دا ولیکي زندهباد جلالت معاب ډاکټر صاحب اشرف غنی چې په دې خلکو بد ولګي پوره ور باندې بد ولګي شهزاد لاله زه غواړم یو بل مسله یاد کړم دغه تل چې زمونږه بعضی مبارزین راضی منافقتونه کوي لکه مثلا فکر کوم چې مستیشو ښه
باری صاحب دا باید چې دی چې کم دا زمونږ او تاسې د رئیس جمهور اول ملاتړ کول او د ته پکار دا چې ځان مه شرموي ملاتړ کوي. نه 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 جناب طوفان صاحب په دغې مسایلو باندې نه په غټو مسایلو خبرې کوي. ډاکټر عبدالله غواړي چې د افغانستان راتلونکی رئیس جمهور شي. تاسو د هغې برنامې موږ ته وښي افغانانو ته وښي چې کومه برنامه لري، اقتصاد په برخه کې کومه برنامه لري، د زراعت په برخه کې، د اکانومي په برخه کې، لانګ ټرم شارټ ټرم کومې پروجکټونه لري، د افغانستان د ملي ځواکونو دپاره کومه طرحه لري، د وزارت د زراعت دپاره د ډېر مسایل دي، د دوی دپاره ریهبلیټیشن دپاره کنسټرکشن دپاره دوی کومې طرحې لري، کومې برنامې لري. جناب شیرزاد لالا په پنځو کالو کې د خپل برنامه چاته خودلې ده، کم خدمت وطن عزیز افغانستان ته کړې ده، د افغانستان کا ولس چې کم دا واقعیان ښه انسانان چې وپیژنې، نو دغه زمونږ او تاسې ته پکار ده چې دغه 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 چې کم دا دا جنگ سالار هغه د وطن د خرابولو د برنامه چې کومه د هغه د افغانستان د کابل د ورانولو کې د دې خلکو لاسونه شته، او دا کلام دا داخله دا خلک چې کوم زمونږ او تاسې د وطن عزیز د لپاره خدمت نه کوي، او ان شاء الله تعالی هغه ورځ به بیا لري نه وي چې د 15 کالو د لپاره به زمونږ او تاسې رئیس جمهور اشرف غنی احمدزی به ان شاء الله د رئیس جمهور ان شاء الله تعالی دوباره هم په حیث د ولسمشر راځي، او مونږ او تاسې افغانانو ته زمونږ او تاسې ټول ولست دا پکار ده، تاجک پښتون دا ټول د افغانستان اقوام ته پکار ده چې زمونږ او تاسې خلک باید چې د ولسمشر اشرف غنی یعنی باید چې ملاتړ وکړي د دغه رئیس جمهور چې دغه بیا به دغه پښیمانی وي، دغه شانتي ولسمشر چې زمونږ او تاسې وطن عزیز ته مثلا خدمتګار ده، دغه شانتي ولسمشر به بیا مونږ او تاسې دغه شانتي ولسمشر ونه لرو، باید مونږ او تاسې ته پکار ده چې د خپل ولسمشر ملاتړ وکړو او د ده تر شا ودرېږو، او مونږ او تاسې ته پکار ده چې په هر یو لایف کې د خپل د ولسمشر دپاره کمپاین وکړو. زه فکر کوم جناب علي قادره یو بله خبره کوم، نننۍ کمپاین نننۍ چې دغه اشرف غني صاحب چې کمپاین کې مثلا چې کم مسله وه دا مناظرې ته باید چې د رئیس جمهور راتګ مهم و، متاسفانه چې زمونږ او تاسې رئیس جمهور رانغه دا ډیره غلطي وکړله، د هغه مثلا د هغه مشاورین چې غلط مشوره ورکي د هغې نم باید پکار ده چې مونږ او تاسې رئیس جمهور ته باید چې ښه مشوره ورکړی شي چې زمونږ او تاسې دغه مونږ او تاسې دا چا ته ضرورت لرو، مونږ دغه بابا ته ضرورت لرو، دغه اشرف غني بابا چې دغه شخص کولی شي چې زمونږ او تاسې وطن د بحران نه وباسي، د جنگ نه وباسي، د دې سولې ته برابر کی، مونږ او تاسې به په پکلک ملاتړ کوو، کچا ملاتړ ونه کو نو هغه سره مونږ کار نه لرو، لکن مونږ به بیا په خیمانی کو چې دغه شخصیت چې کوم دا په وطن عزیز افغانستان کې برنامه لري، د افغانستان د جوړولو لپاره برنامه لري، د افغانستان په اقتصاد کې برنامه لري، د افغانستان په سیاسي موضوعاتو کې، په افغانستان کې چې د هر مملکت سره چې څنګه سیاست اشرف غنی احمدزی سره ما به تمامی برادران تاجک ما مردم میگیم، به برادران هزاره میگیم، به برادران ایماق میگیم که شما د پشت اشرف غنی باید ما و شما طرفداری اشرف غنی را بکنیم که یادم خدمتگار است، یادم خدمت میکنه، یادم دوز نیست، ای به وطن خیانت نکرده و شخصی است که به وطن عزیز وفادار است و ای آدم که است به افغانیت خود، به اسلامیت خود استاد است. و کسانی که کور گفتن که جنگ سالار هستند، وطن فروش است، وطن تک تک کردن، پارچه پارچه کردن، و کسانی که هستند تمام ملت افغانستان اینها را میشناسند و ما ملت افغانستان بعد از این فریب این همچو افرادی که وطن فروش است و کسانی هستند که به وطن خیانت میکنن، وطن را دزدی کردن و تمام وطن عزیز را به طرف تباهی بردن، به طرف بربادی بردن. ملت افغانستان هوشیار شوین، شما به وطن بیگانه هستین، باید شما بعد از او هم عظمی قسم دلسوز رئیس جمهور باید شما سر همگی تان در پشتش استاد شوین و یعنی به بسیار زیاد با یعنی ان شاء الله تعالی و روز دور نیست که این آدم ان شاء الله میتونه که وطن عزیز را از بحران بکشه، وطن ترقی بده، وطن پیشرفت کنه و ان شاء الله الله حفظتون کنه.
مهرباني ډیره ډیره مننه کور زیاته مننه طوفان صاحب خو د موږ یو تکړه مبارز شخص دی جناب غم شریک صاحب تاسو ته وخت درکې خو انصار الله امینی مامي ګم بی ال او سی کی یعنی بلاک میکنه مت خلاص کمپاین نو کو برک یک یک چی میکو چنتوان دیوال مستی ان دیوال می کنی به دی بلاک اوما کمپاین دلته مکوا سلامونه اونې کی هلی جناب محترم غم شریک صاحب ستړي مسې په خیر راغلی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شہزاد صاحب محترم کور متنزبه پختنه وکم یو ستو دل دل دا پوه چې کله ټوک اخلي خبره تاسو مکه وای ما پرې دې عزت ده ما خیر دې ملګر تاسو بیا جواب ورکړي خاطر دې احساسات دمر په لیدې دي خمیره بانه صحیح شو زه بخنه غواړم زه بخنه غواړم شہزاد صاحب محترم زه دې بخنه غواړم شہزاد صاحب محترم ټول دونکو ته زړه کوم نه کې احترامات ورنګ بدې له جوړ او روغ وي شہزاد صاحب محترم په سوشل میډیا کې خصوصا په فیسبوک لاره دغه مناظره چې کله لغوه اعلان شوله تاسو په پراخ فکر باندې دلته بغیر د خیاطې نه ګوري تاسو سوچ فکر وکړئ شہزاد صاحب محترم چې کله یو شخصیت د افغانستان یا د بهر مملکت کې هر یو دوی ولسمشر ټاکل کیږي ډیر د لوړې او عظمی د سوچ فکر او د دې سربتن کې ډیر حوصله‌ناک شخصیت باید اوسېږي شرزاد صاحب محترم دی دوی اشخاص یعنی هدف می داده د همپالنه د ټیم هغه غړي شرزاد صاحب محترم چې همپالنه کې موقعیت دی دوی د دې په زبانه چې مثلا بس په دې باندې وکړي شرزاد صاحب محترم ولسم شری وره پیدا مخته کنځاوي شروع کړې دی خلکو مخته کنځاوي دی خلکو شروع کړلې یعنی زدا وایم شرزاد صاحب محترم دلته بغیر د خیاطینه دلته خیاطی ضرور نه ده تاسو تازه قسم دراجوم شرزه محترمه چې کله منګه تاسو د ډاکټر عبد الله صاحب سره په جنیوا کې ملاقات وکړلو دا غ تاریخ حقیقت ته غ تاریخ حقیقت ته شرزه محترمه چې ته د یو انسان په صفت باندې دا لازم غړي چې ډاکټر عبد الله د افغانستان بچا شي ته دا لازم غړي شرزه صاحب محترمه بغیر د مخالفت نه ډاکټر عبد الله صاحب ته منګ د زړه کوم احترام لرو هغه د وطن وګړه دی د کې شک نشه شرزه صاحب محترمه خو دا خبره چې مثلا ډاکټر عبد الله د افغانستان آینده رئیس جمهور شي د شرزاد صاحب محترم باور په خدای وو کې د خندا وړ خبره ده ملګرو هیوادوالو او ردونکو دغه څوک چې منګوري زړه ته قسم په الله تعالی باندې کوم یعنی کدي هرې لارې تاسو هغه خبر په تاسو باندې کوم تاثیر ورځوي یا فکر ورته کوي هماغه څه د خبره قبول کوي موږ شخصا ډاکټر عبد الله دله ده موږ سره ملاقات کړی ده موږ تقریبا امام په دې ټول ګروپ کې موږ په دې ملګرو کې یو ځنه زوم شرزاد صاحب محترمه چې مال ډاکټر صاحب عبد الله یو هتا پوری ملاتړی کوله کپام دی وګوره دا تری حقیقت ته دینه څوک څنګه پټولې یعنی هم تر دې پوری باز ملګرو په باندې و کې کړل چې ولی تر ډاکټر صاحب عبد الله طرفی کوي زت څه وایم زه هر هغه کاندید د الکوزیس په شمول باندې چې یو هتا پوری لګ دی خلینا دی باک هم دی باز دوزی مولي شرزاد صاحب محترمه هغه ته هم چونان موږ د احترام په سترګ باندې ګورو موږ دا ویو چې کله یې موږ څلويخ ملټه ناس ډاکټر عبد الله صاحب سره په جنیوا کې وشوله یعنی حال ته هم چونه ډاکټر شهزاد صاحب محترم موږ په کوم څه باندې داسې بحث نه دی کړی نه ډاکټر صاحب موږ ته د وطن په حق باندې داسې کوم بحث راکړی دی یو پښتنه دلته دا لازم وشوله یو پښتنه کته تاسو ته وی چې کله انتخابات ختم شول شهزاد صاحب فکر کوم ته خبره ذهن کې وی چې کله انتخابات ختم شول موږ به وی چې دی وادي ورته دغه کوم شکایتونه چې دا به موږ قبلول وی د دې شکایتونه یو شکایت دا وو چې د کونړ نه یو استاد یا یو ځوان یو شکایت را لګلو و چې دا خبره ذکر کړو او دا غوښتنه معنی کړو چې ډاکټر صاحب محترم چې چیرته کچیرته جوړول نه شي ورانه خو ما خبر درې پام وکړه ګوره دا هغه څه دي بشر صاحب محترم زه بخنه وړم اره خبر نه برباید بربند شي دا خبره ځکه حالات دې ستر ورسېدل حالات دې ستر ورسېدل او زه دا وایم هغه ځکه چې موږ څلويخ ملټه ملاقات د ډاکټر اول مننه ترې کوم چې موږ ته وخر راکړلو ځکه هغه باید موږ ته وخر راکړي ځکه هغه د دې هیواد وګړي دی او د دې هیواد یو سیاستمدار دی شرزاد صاحب محترمه موږ د دې حق لرو هغه باید موږ ته باید وخر راکړي دا د بغیر د کوم مننه ده زه دا وایم په هغه ځکه چې شرزاد صاحب محترمه یو دا خبر تکرار شوله چې ما وېزان سره خپل دا فکر وکړلو ګوري چې یو څوک شرزاد صاحب محترمه دومره فکر ولري و چې ما دا فکر وکړو ګوره دا ډېر ډېر یو ډېر د خندا وړ خبر بزدا وګڼم شرزاد صاحب محترم و چې د کونړي ورور په خلی باندې
دا حکومت ما 50% ومنلو ته ځان سره شرزاد صاحب محترمه سوچ وکړه چې د یو عادي افغان په خوري باندې ډاکټر صاحب عبدالله 50% حکومت منی نو ته خوري شرزاد صاحب محترمه یا ته خوري افغانان وادي ډاکټر صاحب محترم د دې لایق ده چې د افغانستان بچا وګرځيږي د افغانستان رئیس جمهور جوړ شي ته ځان سره سوچ وکړي په څلوېښتو منټو کې ملاقات کې په څلوېښت منټو کې زه دا وایم شرزاد صاحب محترمه د خیاطانو نه به داسې وړ شخص ټاکلی وې یا ته یا بل څوک یا کاري صاحب محترم یا زه خیر کما نه کب کما که زه نه ټاکلم موږ به دا مناظره ور سره سرته رسولې وې دلته دې ګوره دا خبره ما زه اول به دې باندې مطمئن وم یو خبر بدل تر شرزاد صاحب محترمه زه فکر کوم تاسو په دې خبر باندې یا به پوي ته به خبر باندې پوي خو دا ملګری ور باندې پوي د اجرایه ریاست په دې باندې مطمئن و چې ولسمشر ناراضي په دې باندې دی اول نه مطمئن و زتا ته مسیج در لګم دا خبره په لایف کې منو کوم زتا مسیج در لګم زتم شرسب دلته ګوره د افغانستان د سرنوش خبرې روان دي لسوري زباد بلکې دیار ما په نظر من دیار لسو دوله سوري زباد د افغانستان د سرنوش سرنوش کیږي څو ته ټاکل کیږي زه دا وایم شرزاد صاحب محترمه د هر هغه خبرې نه پر د پورته کوي تر څو پورې د ملت ته او هغه اشخاصو ته څوک چې پرای کی مثلا په افغانستان کې الته ګډون کوي شرزاد صاحب محترمه د خلک باید وجدان نه وبسره وکي قومیت پختون پالی او بغداجک پالی شرزاد صاحب محترمه ازر پالی دا بیخي بې معنی دي هیڅ انتن نه ور کوي یعنی باور په الله تعالی باندې وکي کچیرته زه یو تاجک وې په شرط دې کچیرته زه یو تاجک یم ما به ډیر ویاړ باندې ولسمشر ملاتړ کړی وي ګورې دلته مطلب دلته خو وستون ځکه رسم محترم ادا ده دلته خبره ده بعض اشخاص چې دا وادي ورده د نور الحق هادي خبره شر رسم محترم پرون تاسو اوریدله ګورې د صوبات او همپانې ټیم دومره په بشرمۍ دومره په بشرمۍ باندې په ارګ باندې یو سر پسند کې پښتو حکومت باندې تور ولګولو چې کله ټویټ چې کله ډونالد ټرمپ ټویټ وکړو شر داسم زه د یو خیاط په صفت باندې په والله او بالله او په سمه تل مې قسم زه دې زړه کوم بخبر شم ځکه دلته د افغانستان د سولې خبرې روان وي سولې هغه څه شر داسم محترمه چې موږ ټول ملت ته ضرورت لرو کچیرته په حکومت کې شته غړي شر داسم محترمه مخالفت کوي موږ شخصا او په کلک دریز باندې د یو خلک خلاف یو موږ دیمن باید دوی پوښي شر داسم محترمه ځکه دلته سولې ته لومړیتوب باید ورکول شي زه دا وایم شرزاد صاحب محترمه پرون زنه پیغام په کوم ځای د سبسکي چې کله د دوی غونډه روانه و انور الحق هدي د افغانستان ډیر یو ملت فعاله ډیر یو نومول شخصیت دی ګوره هغه په ارګ ور سره پڅنګ کې د افغان په حکومت باندې دانه وکړه چې په ارګ کې په دې باندې خوشحالي او جشن ولمانځل شلو شرزاد صاحب محترمه په کوم اساس باندې جشن ولمانځل شلو ګوره وس کچیرته وخت تر درشدو په خاطر باندې د هر نغور عمل تاسو ګټه پورته کوي خو ما د قسم په خوره کده درمانه تاسو پوره شي درمان دزکه دلته الحمدلله اوس ګوزبندی ملت مونږ نه لرو پنځو کالو کې هغه چینجز یعنی هغه تغیرات چې راغله شرزاد صاحب محترمه ته ځان سره سوچ وکړه زه دی یو ادبی یعنی باور په خدای باندې وکړه شرزاد صاحب محترمه ګوره تاسو مطلب مونږ تاسو دیو کلیو د خوګیانو د کودخیلو ډیر یو ادبی وګړه چې راځي نن مطلب د افغانستان په سر رويش باندې یا ور سره پسند کې پښته حالات باندې یو څه د دې توان زلرم چې وړاندې کوم زه شرزاد صاحب محترمه بیا نه غلطیږم چې مثلا داسې شوړې ته زرای ورکم دلندګر اوریز منزل شهزاد صاحب محترمه دلندګر اوریز منزل هغوی ته نصيحت کول هغوی ته وضاحت ورکول چې دا کار تاسو مکوي یو ریکوست هغه ته ورلګل شهزاد صاحب محترمه دی اغي با وجود به دي خلکو دا کار تکرار کو چې کله دلته د قانون عملي دو خبره تکرار شوله ډاکټر عبدالله صاحب وروتلو د هواد د صوبات هم باندې نشه ډاکټر عبدالله صاحب وروتلو ملي اردو شهزاد صاحب محترمه په یو څه باندې تور نه کړل موږ څه ویو موږ دلته موږ دا ویو ډاکټر صاحب محترمه ته د هواد بچا شه کومه سوند نه شه دی دا هیواد بچانه تنه بلد شي ګلبدین دي شي بلد شي بلد شي خو هدا کل شرزاد صاحب محترمه یو څنځه خو باید په دې ذهن کې دلته په دې مزغو کې باید یو څه پراته وي چې د دې هیواد سرنوش په حق باندې تاسو څه کوي او شرزاد صاحب محترمه تاسو نه هم شریک څه زو دلته د اخره کې دا پښتنه باید زو کوم او به خیر ورو دغه ما پښتنه باید هر افغان ما ته جواب کی ځکه ما د لاس پرونه پام دې مزو ده ته په فرانسې کې اوسېږي تا دنیا لري دلته د دنیا سیستم هم دغه ده چې یو څوک ریاست جمهوریت انتخابيږي یو څوک ولایت انتخابي کاندیدیږي یو څوک شروالې ته کاندیدیږي هغه خپل برنامه لري صحیح ده مثلا تا ته راځي هغه پارټي ته برنامه وایي چې زه دا طرح لرم دا می شارټ ټرم دي مثلا دغه خپل دوره کې لکه ورو چې مخکې ساکزه تشریح کړ چې په دې 15 کلن دوره کې دا شارټ ټرم پروجیکټونه جدي یا دا شارټ ټرم کومې طرحې جدي دا په دې 15 کلن دوره کې پر کوم خو لانګ ټرم طرحې یا پروجیکټونه چې کومې دغه ستراتیژیک طرحې دي هغه نو کېدې چې په لاسو کلو کې 15 کلو کې زی شروع کوم په دې خپل دوره کې نو کېدې چې په لاسو کلو کې پوره شي اوس مثلا زه هم نن ډاکټر عبدالله په یو نیم ساعت کې د افغانستان لپاره کومې لانګ ټرم وي کومې شارټ ټرم وي
بس پکت دغه دري خبرې دي ماته هر څو ماته د سپات هم پالنه هر د ټیم هر په هر څنګه غړي چې ماته جواب راکړي راځي ماته وای کومه برنامه جوړه ده امام جی کچیر بدلته شرزات محترمه د ډاکټر یا بدلته ډاکټر صاحب مهم نه دي دلته چې دی وادر د هوا د سپات د هم پالنه دي ډلې چکو مربوط نفر وي چکو مربوط راځي شم دغه ځکه دي د مناظره دي موږ سره وکي تیر وشي دی ولسمه شو ډاکټر عبدالله د مناظره مو ترته شو راځي شم د خبرې وکي ماته ماته دی کني زوس امداوس امداوس بیا کچې ته دی چې موږ سره د تاسو سره کوم ځم داوس کې نه ما سره شته دلته د ټوله برنامه را سره شته ځم داوس پرنٹ کوم تاسو هم چې دا موږ برنامه ده دا مو اقتصادي برنامه ده دا مو اګریکلچر برخه کې برنامه ده د افغانستان د سولې لپاره برنامه ده دا مو د افغانستان د ملي ځواکونو لپاره برنامه ده دا مو د افغانستان د افغانستان کې ریبلیټیشن کنستراکشن ډیولاپمنټ لپاره د خارجه پالیسی متغه ده د پاکستان د بودی پر مدار برنامه ده د بندونو د پر مدار برنامه ده زه بیا درته وایم ولې تاسو چې نن مناظره کړي تاسو چې نن د تاسو مشر راغلی هغه خبرې کړې دي موږ د کسب غنی نه راغلی ورته تاسو موږ تخپل برنامه البته زه وایم د اقتصاد په برخه کې ماته یو برنامه تشریح کړئ سید زه سره د دې برنامه شرزات محترمه د دې برنامه څه ده د دې برنامه ایواز همداده چې پولیس مشر باندې تون دي نوکي په دې حکومت باندې تون دي نوکي په هر هغه وطن پال شخصیت باندې تون دي نوکي ترڅو پوری د دوی یا دغه کوم ملت چې ده دغه بازي د 50-50 پسې ده چې دوی نظر ورته لري د دوی پسترګو کې خاورو شدل د دوی برنامه وازنه وازنه ده بغیر دی نوکونه بل هیڅ کار نه لري بلکوم کار لري داخله تاسو ماته وي ولسمشر دا ورغله تر اوسه پر آر کومه اعلان نه خبره کړی تر اوسه پر ولسمشر کومه اعلان نه خبره کړی دلته منګ لګي شرزات صاحب محترمه د دې په ځای باندې چې مثلا دوی په دې باندې کار وکي چې مطلب پښتنه وشي چې ولسمشر ولنه درغله من ته د خلکو کنځا شروع کړی ما یو پوسټ وکړو 50 زره خلکو کنځا ته وکړي نو زه اوس نو مې وځ بدانه چې ته ځواب ورکړې شرزات ته وایم تاسو ته دا سیستم موږ داسې دی دوی خو دې ماته په دې پوسټ باندې وایي کې انا لومه کنا نه لومه خو پر لحاظ کنه د دې خو پر لحاظ شرزات صاحب محترمه زه دا وایم من بعضی خبر ته ضرورت هم نشته چې منګه وکړو دا دوی پویږي په دې باندې دوی پویږي وادي ورده او دا شرزات صاحب محترمه هر هغه څوک کاغه دی هر قوم پورې تړلې دی کچیر ته دا خوب او دا فکر ګوري وادي ورده چې راتونکې ولسمشر به منګه ډاکټر صاحب عبد الله وی دا ډون واش ویش واش ډون واش دیس از په انګلیش کې وی چې ګوډا ګوډا خپل بنګ خګي وادي ورده بس دوی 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 همدا کیسه کې موږ ان شاء الله واکمن یو او بیا هم دا واکمن یو 100% منګوي 100% الله پامن ډېر مننه السلام علیکم ډېر مننه السلام علیکم دې پامن خو دلته بله احمد بلخی ما نه میخواستیم امروز کسی مناظره داشته باشیم که او از الف تا ب الف با الف نمیفهمم با بیم نمیفهمم اس تو کس داسې خلکو سره موږ بر اصلا مناظره نه کوو سباون سبا سه تاسو هم کړی و کاروان نوري کاروان تاسو هم کړی و بابا اصلا موږ وخت نه لرو دومره ډیر زیات دغه د نوري کاروان سباون سبا سه ته راشه کمنټ دې پین کوم ماده دې جمعه دې ولا صافه سه پټې بغیر سره تا دا کمنټ هم زه پین کوم دغه ده ها خو بیا بلخی انا ما برتنګ امي السلام علیکم خالد نور کاروان سب سټډي مو سي بس د سیلان کچیر ته یو الله دې عزت او خلاده قدر وک مننه زه له اول لجمریشته مننه کوم چې نن د ایران غي د سیال سره سیالي د سیال سره سیالي نشي کولای دا دیو نه سیال بلی او نه سیال ده دا دیو یو خبر دا کوم بل خبر د تاسو لایپ لمرګرو نه دغه خواهش کوم چې څومره مسافرونه ای خپل پاملو ته زنګ وای چې تاسو رای برو لارسی سیده رای خپل اشرف غنی ته واچي اشرف غنی غټلې د ورو نن د دې هاغه چپلوسان د دې هاغه وکیلان ازاره وکیلان چې اشرف غنی لری کړی دي نن عبد الله ته نارای تکبیر وای الله اکبر وای ایا تاسو پوه شئ چې دا د لندغورو ټیم ده ایا تاسو پوه شئ دا د افغانستان د بربادی ټیم ده ایا تاسو نور پوه شئ د خدای رو کې د رسول رو کې افغانستان کوغړی او لټیرونه راوځي بابا ته بیا راي ورکی
ژوند غواړي افغانانو بابا ته رایه ورکړي. دا زما خواسته ده. والله په بله نن تاسې وکتل د کابل غونډې په والله په بله په سومت له هغه زاړه وکیلان هغه چې دوی ستلي ختم شو هغه نن د عبدالله حمایت کوي هغه بېرته بیا غواړي. دا دوی چوکۍ میراثي بلي. دا چوکۍ دوی غواړي چې زمونږ نه شي. بابا درته وایي نارې درته وایي چې زه پولې یم راسه به ما تېر سه. نه وایي ځوانه ای نوې پېغلې خورې راسه به ما تېر سئ. تاسې دا چوکۍ د ستاسو د دغه غداران زمنو ته ساتي دغه غداران لمسیانو ته ساتي. دا چوکۍ دا افغانانو ته دوی نه ورکوي. دا د دوی چوکۍ دي. دا د دوی نیکو چوکۍ ګانې دي. وایي چې دا زمونږ چوکۍ دي. اشرف غني بابا وایي چې د پنځو کالو یې رایه راکوي ماته چې څه غل ماته م رایه راکړه ما غره کوم ته ستاسو بچی که ډاکټر وي ډاکټر کېږي به که انجینر انجینر کېږي به. دا یو خو راځئ موږ ژمن شو رایه ته بابا ګټلې. زه درته وایم چې هزارونه وړه پښتون وړه تاجک وړه ټول یو دي. دا پوه شوي دي ډګر په قسم نوم دي خدای. نن له جلسو نه چې خلک را ووتل دوی باندې تونه الت ویلې. ایا دی خو سیال سیال ځان ته ګوري چې زه له سیال کاروان صاحب چې د ما پوښتنه ما پوښتنه بیا پاتې نه شي ځکه چې د هر افغان ته راځي پوښتنه کوم. نن ډاکټر عبدالله یو نیم ساعت تقریبا یو ساعت او پنځلس دقیقې خپلې خبرې وکړې خلاص شو د خپلې خبرې وکړې او یو ساعت یا یو نیم ساعت کې د افغانستان د راتلونکي په خاطر د افغانستان ملت د په خوله باندې په یو مشکل کې ګیر دی. دا د افغانستان د راتلونکي لپاره کاندید دی. ریاست غواړي رئیس جمهور شي. د افغانستان د راتلونکي لپاره د کوم شارټ ټرم لانګ ټرم پروجیکټونه اقتصاد کې نی لري پالیسی اګریکلچر کې دی د کومه برنامه لري. یو برنامه تاسو مدر یو برنامه لري ګوره یو یو برنامه لري د میک اپ برنامه لري تاسو ماته وګورئ مګر د میک اپ نه مواره د نور برنامه نشته وروره. لاړ سي د چې کومه مبارزه کړې ده تاسو وګورئ چې د افغانستان د اولس را خبره کومه کار کړی ده. کدي هر چا د جلالت معاد ډاکټر صاحب اشرف غني برنامه پکاري ماته نن را رسیدلې ده. نه نه نن تاسو خپل ګورئ هر څوک چې غواړي زه ورته ورکوم. وو خدا سي نه چې هغه به ما هغه به د ډاکټر عبدالله کسي هغه به سود دی د دغه هم پالنې ټیم غړی په غټه سګه به زه ورته وایم راځه چې او زه به ته غواړي چې په اقتصاد برخه کې برنامه ورته چلی کوم موصول تم چیلنج ورکوم. ما یو څه وکړه دا یو څه باندې کار کوم کېدای شي دوه ورځې کې ټونه ځکه چې هغه یو داسې سړي برنامه ده چې هغه ته هغه د دنیا په سطح باندې یو عالم سخت دی. هغه د هغه په کیریر باندې سره دوه پاڼې ویکیپیډیا لیکل شوې ده. نو زه به ډېر کوشش کوم چې یو څو ټکي ته یاد کړم چې د دومره اثر هم نه ده. نو دوی دې خپل برنامه ووایي یو برنامه ګوره شهزاد لاله نن یو خبرنګار چې پښتنه دونه وکړه چې آیا د اشرف غني که ناکام سه کومې برنامې د مخکې جوړې کړې دي کوم بندونه تعودونه یې کړي تاسې به څنګه کوئ موږ یې لغوه کوو. خو دا معلومه ده موږ یې لغوه کوو. دا د یو ګوره خو زه یو بله خبره کوم طالبانو ته ګوره یو مهم ټکی کوم شهزاد لاله یو مهم ټکی طالبانو ته کوم که تاسې وایي چې افغان موږ افغان سوله غواړو ګوره یوه خبره زه کوم یوه خبره کوم که وایي چې افغانستان کې سوله موږ غواړو راتلل غواړو موږ د دې خاورې بچیان یو بابا ته تاسې مرایه ورکړي په والله په بالله دغه بابا به تاسې ته لقب درکړي دغه بابا به تاسې په هرته نه باسي دغه بابا به څلوره میاشته کې سوله راځي. مننه ډېره مننه کرم صاحب کور ودان ډېره مننه السلام علیکم. مثلا هر څوک چې راځي دی ما د یوې پوښتنې ته جواب ورکړي. سلامونه او نیکی هیلی سافر صاحب ستړي مشه تصبر وکړه. دلته یو نفر دی عبدالله خان البته لږ توهینی کړی دی. زه غواړم چې دغه مجردان ټول کوم ورکړه میلمانه چې چرڅه وکړي خپل کار دی هغه دی دوی خپل کار دی بس زه به بلاک کوم سیدا کنه. او نه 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 دا دا هغه نه چتی نه وتلی الکان بلاک کوا دا اصلي ځوانان پرېدا شهزاد صاحب محترمه تا تا ولیدونکو مهرباني وکړئ نه کې هلې وړاندې کوم. زما شخصي نظر دا دی زه هم که آیا چیرته ولسمشر راغلی وی عبد الله سره مناظرې ته ناست وی نو دا به بیا دا به دې د خپل د علم او د تعلیم او د د د دې چې کوم علم لري دې د خپل توهین یو او بله خبره دا ده چې مثال هغه چا سره سړی کینی چې هغه تا ته وایي چې افغانیت هغې په تېره انټرویو کې وګوره چې بیا هم د افغانیتو د تذکیرو مخالفت او د نورو ټوله ورځ د هغې د افغانستان په ورانولو باندې سر دی
هغه سره دلته جدیت راځي ولې په یو نیم سات خبرونه کې ما لایف کړی دا دمادي پیچ کې شته په یو نیم سات خبرونه کې تاسو ماته یو داسې شوخي چې دوی چې زه د افغانستان د راتلونکي زکه د ډاکټر صاحب اشرف غنی په مقابل کې ودرېدلم چې زه د افغانستان د راتلونکي په خاطر د اقتصاد په باره کې دا یو برنامه لرم دغه می برنامه ده د دغه برنامه په بنیاد باندې زه غواړم چې د افغانستان اقتصاد چې اوس یو څه خده یا خراب ده دا تقریبا یو 10% اته زه هم چې 10% وعده کړم سیده چې 10% به د ما په دوره کې ځک شي ما دغه نشته مثلا زه یو داسې برنامه لرم چې د افغانستان د دنیا د ټولو ملکونو سره به د ما خارجه پالیسی په دغه شکل استواري په دغه باندې به ولاړی دا نشته دی زرات مبارک کې تاسو نو چې زاسه محترم اجازه را درکا زتا ته یو خبر دا د خبرونه ولا ک وطن دوز زازه چې راشه بس کنځه شروع کا بس بسم الله وکړه زه په مخه دیخه په توهرامي د برنامه واخلاص ګوره هندو دا د دې اصلي هغه د سیده چې مثال دا وو دی وګوره وس سړی چې یو منازري ترازی هغه خپل دراتلون کې انتخاباتو د برنامه اعلانې چې زبا انده انتخاباتو کې څنګه کوم په افغانستان داسې ولسوالۍ بازار نه بي دي چې هغه کې تذکره الکترونیکی توزیع شي دا زما یو پرمختګ د وطن لپاره د بندونو همدغه سي د سرکونو همدغه سي د نورو په امریکو د پروژو همدغه سي او د اصلاحاتو همدغه سي زورواکو خپل دا بدل ته په لندغري کې خپل کچیر ته دا واقعت دی خپل شاته لاس نه لرل دا به کارمنس کې ولاړ وي هغه ته ویل وي چې په زو درې کې کاکا دلته خو خد غازی امان الله خان ورزم ول منظر شلنو دا توپخ خو پکې چانه ورغځي خو بیرغ د افغانستان تاسو هم د افغانستان بیرغ را واخلی راشي په دواله سترګو کینی ورزی ول منځي مونږ ته کنځانه کو ډیره مننه صاحب خبره ده ډیره مننه ما زه بل چاته وخورم وخت کم ده بل چاته ودس لندن وخت ورکو یو څو خبرې غواړم اضافه کوم چې دا ډیره د زمنګ ولسمشر اشرف غنی د پاره ګوره دا یوازې نه د زمنګ ولسمشر اشرف غنی دا یوازې دا نه دی چې عبد الله دی مثال حتی دا د افغانیت انکار کوي حتی دا افغانستان د تجزیه کولو د پاره کار کوي او بیا ریش یغه دې سره الته حکمتیار ناز دی الته کارځای ناز دی الته تلس دانی نور نه هغه دی کاندیدان دی غی نه زیاده چاره سره رژیز مونږ دل د خپل ته خوچ څوک بخوانه د دولت کې کار کړي دی ډیره پیسې جمع کړي ځان کاندید کړي ګور سیوا د مات قرآن شریف قرآن شریف کې څه آیات شریف دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ویحل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون دا سیوا آیات شریف دی خدای مې پکې غلط نه کی لګه غشوی نه ما مطلب دا خا یعنی خدای پاک وی وی چې تاسو هغه کسان چې هغه پویږي دی هغه کسان سره برابر وي چې هغه نه پویږي خبره دا ده د پسې د اسلام دی زبینه خبر مې درته وکړه خو زه درته د هغه منطقي خبره وکم دا هم دا سی وو مونږ وختل چې عبد الله په میدان کې واځي پات شي مونږ د موږ هم دا غوښتنه وا د ټولو مرګر هم دا غوښتنه چې عبد الله باید په میدان کې واځي پات شي عکس باید د ډاکټر صاحب اشرف غنی سره را نشي یو ځای عبد الله سره کوم یو بیا دا په سی وی کې لیکي چې مثلا کچیر د سبا په بانک جهانی کې یا په یونایټیډ نیشن کې د کار کوي بالکل د اشرف غنی چې څوک د چوکۍ نه لري کی هغه نور لاشي عبد الله سره ملګری شي کوي چې لنډغری دی هغه چې هغه ظلمونه کوي خپل زورواکي کوي هغه بیا لاشي هغه سره هغه شي او عبد الله کومه برنامه لر لزت چې وره چی شي برنامه نه لري تو وختونه زه سید سلامونه کوم مختخصه سلام ډیره مله کور ودا السلام علیکم مثلا سباون سبا سپته کوي کمنټ به دروالم سباون سبا ګوري مثلا کدا سبا رامي و د غختل چې په سی وی کې ولي کې چې ما یو مناظره په دغه کال باندې د دنیا د یو ستر عالم ډاکټر صاحب اشرف غنی سره درلوده دا ټول هغه شیان دي چې ډاکټر صاحب غنی ته رسیدلی وو د هغې نه وروسته پس هغه وي چې نه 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 ته ولاکه ما سره عکس هم والي د عکس د اخیستو هم نه یي بالکل وی لاو اشرف غنی زمونږ په زړه کې ځای لري لکه ونه مستقیم په خپل مکان یم که خزان را باندې راشي که بهار
مثلا یعنی دی ټول تخلی دی دی ډاکټر صاحب دی ډاک جناب جلال اتم اپ ډاکټر صاحب اشرف دیغه عبد الله کوم کسته چې ماته دیغه برنامه تشریح کی چې زه خیر دی په ډیر احترام به ورته وایم شته دی غږ می درځي که نه درځي برنامه شته نن په یو نیم ساعت کې صرف څه ویلي تاسو پوهیږئ په یو نیم ساعت کې چې د بیچارهګه بیچاره افغانانو انټرنیټ خراب کړی د دې ځوانانو انټرنیټ خراب کړی د ځکه برق خو نه و د د د د د ځوانانو وخت ضایع کړی په یو نیم ساعت کې د افغانستان د راتلونکي په خاطر حتی د هغه بغدادي هغه بغدادي سپارې د هغه اول مخت الف ب ت س جم ه هغه هم ورته ونه درلودل والله چې هغه هم ورته نه درلودل بس ډزې وویشتې تهمت یې ولګوه دروغ یې وویل ځکه چې روډ خالي و بیخي روډ خالي و وی پراود اف اشرف غنی دټس ریلی او ما ته کال وکړ نو تا ته به زه کال چې وکړم جی تا سره به زه څه خبرې وکړم ها نو یعنی نسته ده لږ مخکې دونه ډېرو نه هغلته زه یې نه پروینم احمد بلخي کمنټ کړی و هم اوس په دې باندې مشاور چې د ډاکټر صاحب عبدالله خو کومه برنامه نه وه زه اوس شیرزاد ته څه جواب ورکړم سلام جواب نشته دی السلام علیکم برادر محترم ستړی مسی ستړی مسی په خیر راغلی چال در بیا در خوبه سی جان جور است به خیر است ما نه میفهم پښتو را ببخشه پښتو باندې نه پیږی نو ته دې ما څه کیږي چې تا دلته زرا واخلوا گیت لاست دومره خو حد اقل وکړه چې ته دې ما په پښتو پوه شې دومره خو وکړه نو بیا ما سره وطندار شه نو چې ته دومره هم نه پوهې دومره هم نه کوې نو بیا ما سره څه لاته د وطنداری خبره کوې نه نه تصویر مې ختم کړې ورته هر څه مې ورته ختم کړ ولا نه دونه وطنداری ما سره وکړي چې زه درته پښتو ووایم ته راته دري ووایه هېڅ مشکل نشته دی او دومره وطنداری در سره زه نه کوم چې ته ما سره دري وای او په بیا راته وایي چې زه بیخي نه به پوهیږم چې نه پوهیږي دا خو د ما حساب خرابوي تاسو ته زنګ شه کنه زمانځی دیدار خو زه درته زنګ کیږم او دلته یو دی زوړند عکس لګولی دی زوړند زوړند عکس یې لګولی هغه د وزیر خارجه پته بچې و هغه هم دلته توهین وکړي خو زه خیر دی ورکې کیسه کده ته به څه وایم سلامونه اونۍ کې هیلي دیدار صاحب ستړي مو په خیر راغلی سلام ورحمت الله وبرکاته الله دې کې چې روغ جوړ راته ډېر مو ودان ډېره زیاته مننه خوشاله سم نو بس تاسو برنامه اورېدلې ده البته خپله خبرې کوئ شي شیرزاد صاحب هر برنامه هم تعقیبو ما ما یو برنامه لیدله د ډاکټر ذاکر نایک نو د هغې دا ستاسو د برنامې په ارتباط خبره کوم که نه هغه خو ډېر یو اوچت علم دی الله پاک عقل ورکړی که نه علم خدای ورکړی نو هغه یو دغه ورته چیلنج ورکړه د یو فادر او فادری و کنه چې هغه هم ډیر مشهور سړی و مطلب ډیر فالوورز درلود خو داسې نه و لکه د په نیمه باندې هم نه و کنه نو هغه سړی ورته ویل چې دا تاسو چیلنج ورکړي ته دا نه قبلې کنه نو هغه ورته ویل چې تاسو داسې کار وکړي چې دغه سړی چې دا زما د زوی دغه لري هغه کم زوی چې زما زوی سره چې کم علم دی چې هغه تر لس کلن دی شل کلن دی کنه زه غواړم چې زما زوی سره خبرې وکړي ما په ځای باندې زه سره خپل زه څنګه دا دومره مشهور کما او زه څنګه دا یو واري راغلم
زما علم وګوره او دته وګوره او دی زه د ځان سره برابر کوم. بیا کېنم چې دا صرف دا کار دی دپاره کې چې دا دنیا کې ځان شو کې چې یاره ډاکټر ذاکر نایک سره ما خبرې کړي دي کنه وکړه سیوی کې بیا ولیکي هو دا به دی پوېږي چې دا بدل تر راځي او دا به په 5 منټو کې ډیفرنس کوي او بیا هم دا غواړي کنه چې زه اوس د سره ما دا غواړم د تر شي دا کم کار غنی بابا وکړه کنه په دې نه چې موږ پوېږو ولا ما نه یو کې په غوړ اختا درته و نو دا ډیر یو مهمه خبره و باید عبد الله بغیر د دینه چې سیلفي واخله بغیر د دینه حالت سوت واخله بغیر د دینه حالت یو او بیا د بیا ما فرای شو کا ویډیو غان تاسو لري هغه پوی پسې د چاغه د سیو شخصیت سره کینه وغه د ته وخ ورکیو د په زور په خلکو باندې و پیژنې هغه خلک کوم پیژنې باور ته هده که ماته یو چا ویل کړه ډیر به کنه غواړه ما ماته یو چا ویل چې د نن د لږ د ورځې د لسو بجو نه د ارایش شروع کړو کنه تر هغه وخت چې راتلو ته هغه نه نیم سات مخ کې هرڅه بند کړی و وی دی د دې سپیدار په دې پارک کې چکر و هو کنه په دې پارک کې قدمونه وهل چې دا آرایشي خراب نشي لکه سیستم برابر شي غنی بابا ور باندې داسې کار وکړي چې بيخي په خوده تبا برباد کړي د سره سلفي سره دا کار کړه چې تر دې سره خبره کوله بل خبره دا و شیرزاد صاحب چې دا بیل مخله چی کنه دې چې دې نه په ځان دی او نه په بلی او څو ګران نه خبر کیږي او بیا په داسې ځای کې چې دومره غټ سیاسي پوسټ لري او دی به علم او په سر کې بوسی لکه دماغ غونډه بیا د بیما فکنه دی به در باندې اتهام لګی دی در باندې بیا وروره وچ دروغ در باندې ته به چې کله به درته وایي چې والیانه نو بیا د دې جواب څه دی نو دی ډیر او خیر کار وکړي ډیر یو عجیب یو ښه خبره ته اشاره وکړه تاسو ګوري په 15 کاله نه تیر دوره کې په دې 15 کلنه دوره کې د ډاکټر صاحب عبدالله علمي څېړنه خو بيخي نشته ده کله دوی د سپیدار نه یو علمي څېړنه راوالي علمي څېړنه خو نشته سرسري هغه سر هغه هغه دیهاتي څېړنه مو نشته ده یوازینی کار چې کړی ده تهمت ولګاو دا کړی تهمت ولګاو په وزیر تهمت مسخره نو غلی خو پوهیږي چې یار بابا اوس چا سره زمخې ما کله چې چا سره دلیل نه وسی بیا تهمت تیرې وایي ها تهمت بیا ډیره وسانه لاره ده چې دلیل چا سره نه وسی کنه دا د غنی بابا د ماوینینو لایق نه ده چې دغه سره خبره وکړي کنه چې هغه اوس دغه سره یو څو میاشتې کېږي او ځکه وی دی واغه ته دومره خپل لور کړی ده چې دی مطلب دا خپل ستراتیژیک فلانونه څنګه جوړ کړو پاین کارونه وکړي نو دا ډیر یو ځو باندې کار کړی دا د دینه موږ نه ویو چې یاره ولا در ازالت نه وي دا د دینه وو کده دې سره خبرې کړې وي یقین وکړه ډیر خلک چې دا غي لږه قانون دی به خپو چې تا ولې د سره خبرې کول د دې تا ته ویل کنه او هغه په دې وجه چې د بتومتونه لګول او هغه خرور د لوړل مولا شخصیت ته خو به نه ویل چې ما د قسم وای چې دا دروغ وای زما په جبه خو غنه شو ویل کنه نو خلکو به ریښتیا ټول ولا دا ور د دې وای خدا به پکې او دا په قسم خوري نو بل خبره کله خو چې هغه ورته په هغه شبه کارولې هغه ورته هغه شبه کارولې چې هغه دی هاتی چې نو دا خو د غری شان سره ډېر بد خبره یو دو منټ راکې خیر دی زه زمونږ په دا ګردیز دوسه دوسی تندر کولوردی کې زما وظیفه وا دا هغه وخت سره ترجمانان او امریکایانو سره کنه نو زمونږ یو ترجمان رورو ودخل په کالیفورنیا کې دی او تکړه لګ دی کنه حشمت نمیږي هغه سره د امریکایي ورته ډیر او ناجیز او غلط خبره وکړه یعنی دا برنامه کې کې شی وبې ګوري ما سره د فرند لیست کې دروغ نه دي د منافق خاصیت دروغ وي نه سره ول نه مې دې په ملامت واغه سره نو د پڅ پیړ وه د امریکای امریکای خورځاوی د پڅ پیړ وه کنه نه خبر اړې رغه ټلاړه هغه مشر ټلاړه هغه مشر سره ما کار کو ا چکلاغه ته خبر لاړه هغه ما ته لري تراش ستانه پښتنه کوم دا څنګه موضوع نو ما یو درې ځای وچ دروغ په باندې ویل په ځان ها د ما مرده خو سره لږ تا ولې ځی کار کو کنه خدا خو سره نو هغه امریکایي ما ته ویل چې کله دا څه خبره کوي نو هغه د امدا اوس چې ما درته مال ولې انا اها هغه نو سره دې څه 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 یا ما نو بیا هغه خپل میجر هغه راونی وی چې تا سره د ډیر ښه کار کړی دی او ته بیزته انسان زکه تا د ته کار کړی دی سره دې خبره کړی دا نو زه آینده د پاره به دې سړي طرف ته ګورم نه نو به بچی هغه راغی نو د ټولو نه مخکې به ماته وران لیدل کنه ورته لږ خپل کار وکړ نو د دې وخت کې بیا چې
چې کومه ده داسې سړی در سره داسې کار کوي، بیا به ورته وي چې ولیا نه، او سړی به ووایي چې ته زه داسې څه ویم. نو دا خو جاهل سړی دروغ هم در باندې ویلی شي، وروره د دروغو اسنادونه هم در باندې جوړولی شي. ټول وروره دغه وروره په دې باندې باید افغانان سل فیصده پوه شي چې هغه بیخي بې عقله موسي په دغه تیرو پنځو کلونو کې چیرته وو او چیرته یو. وروره چیرته وو او چیرته یو؟ که دا اوسه پورې د عبدالله د ګلبدین او د بل بل په لاس کې وای، خو بیرته به مغه ټوپک او خړې خاورې به ډز غبل کتنه وي. پردی بچا به د جنګولو ستا به کوټ صحیح وو، هغه به لکه په خانه په کول به د خپل هغې خلکو ته بسرول، د پردی بچانو ته وجل به دغه کار به دغه افغانستان به. نو په دې باندې ډېره زیاته مننه، خوشاله شوم چې ما سره د برنامه کې برخه واخیسته. البته ما ته یو ریکوست هم راولېږه پیدا ځکه چې پیدا کول به اسانه نه حتمی. زما زما فکر کړی و شیرزاد صاحب، خو کېدای شي کسان فرندلس کې ډېر نه مراغلی پکې کنه. زه درته کوم حتمی، ما کسان کم دي مرګري اخته شم، فالوور زیات دي ولی کسان اخته شم. ډېره زیاته مننه، کور دې ودان. خوشاله یو په دې خبره باندې، خفه نه یو، ډېر په خوشاله یو، ډېره مننه، آفرین. کولی شي چې ته خپل د وړوکي بچي سره مناظره وکړي، خپله ته محمد علی وخت یو ماشوم راغی په رنگ کې ورته ودرېدو چې زه تا سره مسابقه کوم. محمد علی ورته ځان راتم دی بیا ورته تاسو مخفه کېږئ. ګورئ دا همدا یوه پالیسي وه، دا بهترینه پالیسي وه، همدا پالیسي او ډیپلوماسي وه. دې سړي سره یوه خبره ته کوم، د چا تیر کال انتخابات یادیږي؟ د هغه تیرې پیرې دم دی 2014 این دغه ډاکټر عبدالله رانغې مناظرې ته رانغې، ولې وی ډونټ کیر چې رانغې رانغې؟ خو هغه خو موږ د تشې دپاره ولې اوس غږیږو؟ ځکه غږیږو چې موږ برنامه لرو، موږ د افغانستان د راتلونکي دپاره یو ډېر څه لرو. څېړنې دغه جناب رئیس جمهور څېړنه کړې ده په دې باندې، د ډېرو په ډېرو مواردو کې په هره برخه کې څېړنه کړې ده. نو زه څه ضرورت لرم چې د سره بیا مناظرې ته هم کښېنم او هغه بیا همدا یو لکۍ شرنګي ولا توی تو که دي او توی تو که دي؟ بیا خو داسې به نه وایي چې شما جلالت مآب، شما محترم، بیا خو داسې به نه وایي، بیا خو دته ځان غټ کاري او ولا توی تو که دي؟ نو ته خو څوک داسې ډېر بهترینه والله، آفرین. قسم خورم چې د افغانستان یعنی په دې 15 کلنه دوره کې به ډېر زیات کارونه ډاکټر صاحب غني کړي، ولې دی تر ټولو بهترینه کار همدا و. هر څوک چې ما سره ماته وایي چې نه دا ښه کار نه و، زه ورسره بحث کوم په دې باندې، زه ورسره خبره کوم. بیا د هغې نه اخوا ته که کوم د ډاکټر عبدالله البته ډاکټر عبدالله نه که د ثبات او د همپالنې په هره درجه باندې څوک راځي، ما سره دا راشي دلته دې خبرې وکړي، ټولو ته چیلنج ورکوم، باور وکړئ. البته ځانونه به هغه نه جوړوي، کنزل ماران نه جوړوي، داسې کنزل ماران بالکل وای لکه توراب صاحب چې فرمان کسکر سره مناظره وکړي بالکل. وعلیکم السلام قاری صاحب، ستړي مسې په خیر علی چال د صحت مخه دی. ولا چې قاری صاحب لکه چې دا چیرته خو په سفر کې مو قاری صاحب زنګ مې وهلی دی، خدای دې وکړي چې هغه در شي کنکشن در سره وشي. سلام علیکم شیرزاد. سلام علیکم سفر نه والا سفر نه راغلم نن سفر نه راغلم سفر دا اوس کور ته راغلم بیخی سه. البته تاسو خسته سفرونه درلودل، افغانستان ته هم تللي وی، بیا د افغانستان کې مو ډېرې شپې وکړې، بختور خلک یې هلته په خدای که نور څه نه وي، هغه د کابل خدای وه نازواني د قاري صاحب نازواني به دې کوله، شیریه خاص د اخیستو ته شیر کوو دې مونږ به دې ته وډ پړک پړک والا مونږ
اغه یو وخت خدای موبایل او دا شیان نو به من دی افغانستان اغه دی مایپرو یا مثلا دی د سالنګو یا د زین نور زایونو یا د هرات د منارونو عکسونه ولید په غوږه ملګه تنده ماته دلا کنه نو اوس خو د وطن د تازه تازه عکسونه او ډیر خسته مخکاری د په خدای چې ماته او په مفهوم پوي شو ما کنه ما چې قاری سلام نه خیر اسه ما به حیبتان په سوزول چې ولسمشر خبر و منی راځي را کوشي اس کریم وخوري چې تا د بغرونه کې ناشتي استي چړي جړي پوس وي او ولات ها ها اصلا قاری سب د ماده موضوع نن دا د یو تعداد د سول د ثبات او همپالنې د تیم یو تعداد کسان داسې تبلیغات شروع کړي او ما غوته نن چیلنج ورکړي تعداد راغله ووم تختې د لاړ بیا هم راغله بیا هم وتختې د نو ما ورته وی چې په یو نیم ساعت خبرونه کې د ډاکټر عبدالله تاسو ماته د افغانستان د راتلونکي لپاره هغه طویل المدته چې لانګ ترم یا لنډ مهاله چې دا شارټ ترم لپاره د کومې طرحې د لري کومې برنامه لري په دې یو نیم ساعت کې کده د یوې طرحې په اړه کوم خبره کړي تاسو ماته واضح کړئ دا ملت ته خبرې وکړي بغیر د دې نه چې توتی کدی توتی کدی توتی کدی تو قرصه په دې توتی کې خبر اخلاص شو په دې توتی کې خبر اخلاص شو نو په دې باندې نو دا ماغه وکړ تاسو خپل کومې خبرې لري نو مهرباني قرصه د سیدا شیرزا سبدیار چا خپل نظر ده سیدا زه د ټولو نه دا هله کوم چې تاسو خپل نظر همیشه کوشش وکړي چې اوه او هر څوک دی د بل نظر ته احترام ولري شهزاد صاحب دا دا نه عدالت دا او نه انسانیت دا او نه اسلامیت دا چې ته یو چا سره فکری اختلاف ولري او ته په فکری اختلاف کې غسر دښمنۍ شروع کې یا غسر جنگونه یا جنجالونه یا غوسره شروع کې دا هیواد دا زمونږ تاسو وطن دا زمونږ تاسو د شاوخوا ته گاونډیان وګوري کله یو څوک غټي کله بل څوک غټي مهم زمون تاسو د پاره افغانستان دا راځي چې دا یو خبر وکړو منګ ولید ولسمشر غنی عاشقان یو منګ ولید ولسمشر غنی ملاتړ کوو د افغانستان په خاطر کوو په خاطر دی چې دا سړی افغانستان ته مخلص ده دا سړی افغانستان ته وفادار ده دا سړی نستړی دونکو حالې زلې د افغانستان د پاره کوي په دې خاطر منګ ملاتړ یو که په امدغه اوصاف باندې چې کوم اوصاف ولرس مشر غنی کړي که په دې اوصاف کې زمونږ په بلوس رونو کې یو بلوس راپورته سي منګې ملاتړ یو خدای دې راولي ولادي د افغانستان ولرس مشر کی که په دې اوصاف کې ګوریا بل ورځ مثلا لندغر را وتلی وکنه او په کابل کې ها هو دز دز شروع کړل ورور پوسټ یو زمونږه تاسو اتلان را وته خو ګونډي ورته په داسې نو ولګولې کنه ډاکټر عبد الله راپورته شو ګور ډاکټر عبد الله راپورته شو زدي امشا مسعود دی زوینه د سور د ډیر زیات خوخه خوشحال يم یعنی نظر د عمر ته نظر د نظر د دستنو سال ته په یو ډیر لوی جلسی کې ورور خپل خلکو ته د په جرأت ګوردام جرأت غوړي په جرأت سره ویلې چې څوک د کابل په خار کې تخریب کوي او د چا په لاس کې ټوپک وی تمانچه وی د چا په لاس کې چاقو وی چاړو وی بدماشي کوي لندغری کوي لوچکی کوي هغه زما د پلار په قدم نه دروان زما د پلار نوم دې نه بدنامه وی ګوره او باشاس د امشا مسعود زوی رد وک خو ډاکټر عبد الله ملاتړ وک ګوره فرق د نور روره بس عام خلک ذاتي فرق وکي چې روره دا دی او باشانو ملاتړ زکه وکړه چې دته یو څو راي ورته ورکی کنه خورازی چې یو شی مونږ تاسو وایو ګوري زما خپل شخصي نظر ده که ډاکټر صاحب غنی نن مناظری ته راغلی وای دی که زمونږ تاسو د پاره څه خو بیان وي یو خواله خداو چې زمونږ تاسو د مشرقینه یا د جنوبینه کوم خلک ډاکټر عبد الله ته ورغلی غنی خو علم وو غنی خو د علم خزانه ده د علم باب ده د علم کتاب ده غنی علم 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 ده په کار ده په دې لایو مناظره کې چې دا 15 کاله بلوز ډاکټر غنی ویلي چې ګلمرجان په دا 15 کاله کې ماته صرف چې لکونه چولې چې لکونه ده ته ماته صرف خندونه پیدا کړې دي صرف خندونه
نو په نن مناظره کې باید ویلې وای چې وروره ما د هیواد د بریا د هیواد د پرمختګ د ترقی د پاره د ولس د هوساینې د پاره ما دا کار وکړ تای مخاوني و ما دا کار وکړ تای مخاوني و ما دا وکړ تای مخاوني و ملامت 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 کړي به دوی دومره به منو بند کړي وای چې د مشرقي خلک په خپل تک کې مان شي وای چې موږ څوک دو بوستر اغلی وروره ګوره دومره به ملامت کړي وای چې د جنوبی خلک ګوره تاسو په تیرو انتخاباتو کې موږ تاسو یو دی دی دغه نه دا تڼای سنو میګي نو شانواز سنو میګي دا چې وای ما ګرمه ډوډۍ ډاکټر عبد الله سره یو ځای خوړل دا ډوډۍ والا غازی نواز تڼای ګوره موږ په تیرو ټول ټاکونو انتخاباتو کې صرف یو دی غازی نواز تڼی نه موږ تاسو دا ګیلې گزاري کول چې ورو د مړه برې تو سره د ټیټو برې تو سره لاړې د عبد الله تر څنګه ناستي او پنځه کاله کې معلوم نشو چې غازی نواز تڼی څه وکړل چې ونه کړل نن د غازی نواز غوندې وروره په زرهاو نور خلک ورغله شیرزاد محترم راځي خبره به دا وکړو چې ولسمشر غنی کومې برنامې لري کوم علمیت لري کوم هلې ځلې د هیواد دپاره لري صحیح ده څوک یې مخه نیسي ګوره ونه وایي ونه وای چې لاسته